أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ألف لام ميم. اللہ جل شانہ پوئیگی پمانا دی حروفو. ذالک الکتاب دا کتاب چی دے لا ریبا نشت دے حس شک فیہ پدی کتاب کے ہدن لار ہودن کی دے للمتقین پرہیزگاروتا. سورت مبارکتا سورت البقرہ بھی لکھی گی. پدی سورت مبارکہ کے بقرہ لفظ راغلے دے اور ادی واقعہ بیان شوی دا. پدا مناسبت سرا طول سورت تا سورت البقرہ بھی لکھی گی. دیتا تسمیت الکل باسم الجزوی، یعنی پټول صورت کې صرف د بقرې یعنی د غوا واقعه نه ده بیان شوی، نورم بلا مسائل په دې صورت کې بیان شوي دي، خو یو اهمه مسله پکې د غوا او واقعه بیان شوی ده. نو ټول صورت ته د دغه سورت البقره نوم ورکړی شو. بنی اسرائیلو کې قتل شوی و، قاتل نه معلومېده او د مقتول ورثاو مطالبه وکړه چې قاتل معلوم شي. جګړه جوړه شوه. واقعه موسی علیه السلام ته راله. موسی علیه السلام الله جل شانه ته سوال وکړو. الله جل شانه موسی علیه السلام ته وحی وکړه دی یو غوا لاله کې د هغې څه حصه دی، د مړي سره ووهي، مړي به ژوندي شي او د قاتل نوم به پخپله والي. هغې په دې کې نکته چینۍ شروع کړې، سوالات یې شروع کړو. اسانه مسله ګرانه شوه، ډېره زمانه پای باندې تېره شوه. آخرې کې هغه غوا دي پیدا کړه، هغه طریقې کار یې وکړو، مړی را ژوندی شو، هغه خپل قاتل نوم پخپله واغستو. واقعه کې بلا مسایلو طرف ته اشاره ده. دانه چې ګنې مړی پخپله ژوندي کیدی شي، او دانه چې هر څوک د غوا حصه راوالي او مړي سره وهي نو مړی به راژوندي کیږي. غواګانې هم دنیا کې بلا شي دي او مړي هم بلا شي دي. اوس که څوک دا کار وکړي نو مړی به نه ژوندي کیږي. مقصود د الله جل شانه حکم او قدرت دی. د الله په حکم او په قدرت سره د غوا په دغه حصې سره مړی راژوندي شو. نورم بلا مسائل دي چې انشاءالله په خپل ځای به بیانېږي. د نبی په خبرو کې سوالات بیانې پکارو. مسله راته بیان شو، عمل کوه. آیې کې چون چرا او د هغې باره کې سوالات کولو خبره به سختېږي. نو سورت البقره ورته وایي. د دې نه علاوه دې ته سورت الزهراء هم وایي. زهرا په عربی کې ښکلي څیز ته وایي. ګل تم په عربی کې زهرا وي. فاطمة الزهرا، خلق وی فاطمة الزهرا، زهرا غلط ته، زهرا په مد سره. د نبی علیه السلام لور ده فاطمه، فاطمة الزهرا. دم د ګل په شانتې ښکلې وه. نو زهرا ښکلي تم وي او ګل تم ویل کېږي. نو دې صورت ته سورت الزهرا ځکه وي چې نبی علیه السلام فرمایل اقرأو الزهراوین، هغه دوه ښکلي ښکلي صورتونه لولئ، البقره و آل عمران. سوره بقره او سوره آل عمران لولئ. دا په ټولي قرآن کریم کې ښکلي صورتونه دي. سوره بقره مدنی صورت دی. د سوره المطففین نه وروسته نازل شوی دی. المطففین صورت په 13مه سپاره کې دی.
او دا په اوله سپاره کې دی. د نزول په اعتبار سره په 87 نمبر باندې دی او ترتیب جمعی په اعتبار سره په 2 نمبر باندې. په قرآن کریم کې د ټولو نه طویل سورت هغه سورت البقره دی او دا د تقریبا 10 کال کې نازل شوی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه هجرت وکړو نو دې آیتونه را شروع شو تر دې چې آخرانی آیت او آخرانی وحی چې په نبی علیہ السلام راغلی ده نو هغه آیت هم په دې سورت مبارکه کې دی. 281 نمبر آیت واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. دا د قرآن کریم آخرانی آیت چې نازل شوی دی. د دې آیت د نزول نه بعد نبی علیہ السلام باندې بیا د قرآن کریم نور سند نازله شوی ناغم په دې سورت مبارکه کې دی. دا رنګ آخرانی حکم چې راغلی دی چې هغه د سود د حرمت دی هغه په دې سورت مبارکه کې دی. نو سورت مبارکه د قرآن کریم د ټول نه طویل سورت دی او لوی شان والا دی. په دې سورت مبارکه کې اعظم آیت فی القرآن په قرآن کریم کې ټول لوی آیتو د درجاتو او د علومو په اعتبار سره چې آیت الکرسی وي نو آیت الکرسی په دې سورت مبارکه کې دی. دا رنګي د تلاوت په اعتبار سره د ټولو نه طویل آیتو چې آیت المداینه وي هغه په دې سورت مبارکه کې دی. د الفاظو د حروف په اعتبار سره طویل آیت چې دی ناغم په دې سورت مبارکه کې دی. دې سورت مبارکه کې هغه 2 آیتونه دي چې هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د معراج په شپه باندې چې نبی علیہ السلام تشریف وړو او کم 3 خاص انعامات نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ورکړی شوي وو. نو پای کې چې یو منظم دی او دویم د دې سورت مبارکه اخرنی 2 آیتونه آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون تر اخره پورې. دا دومره عظیم الشان سورت دی. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمہ اللہ فرمائی چې په دې سورت مبارکه کې د 500 احکامات ذکر دی. کم آیت چې ما ولوستو آیت المداینه هغه طویل آیتو چې یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوه وی صرف په دې آیت کې د 60 احکامات یا د 60 مسائل ذکر دي. سورت مبارکه کې ډېر علوم او ډېر مضامین بیان شوي دي. دا دومره علوم والا مضامین والا مسائل والا سورت دی چې بیهقی په شعب الایمان کې روایت را نقل کړی دی. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی چې زما وارث سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا سورہ بقرہ لستی و نو 12 کال کې دا سورت ختم کړی و. دانه چې ګنې عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ له قرآن نه ورته یا جبه نوړېده یا ګنې امپړو جاهلو یا جبه کې لکنتو یا ګنې هغه کې دس د کول الف با تا او بیا په روانه او دارنګې بیا سورې بقره خلاصه کړه. عمر رضی اللہ عنہ هغه انسان دی چې هغه الله تعالی د نبوت استعداد ورکړو. د نبوت استعداد والا انسان لو کان بعدی نبی لکان عمر زمانه پس که نبی وی نه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. د حدیث څه مطلب دی؟ یعنی دل الله تعالی د نبوت والا استعداد ورکړل. دومره الله تعالی کمال دل ورکړو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. نو عمر بن خطاب سے دا صورت مبارکہ په 12 کال کې مکمل کړي وو او بیا دعوت کړو د صحابه کرام رضی الله عنهم او خو یې لال کړو روټه یې کړي به خلکو له د ډېر خوشاله د وجنه. او دا غزوی چې دی ابن عمر رضی الله عنه
هغه د سوره بقره په 2 کالو کې ختم کړې وه. حالانکه یو حافظ قرآن چې متوسط حافظ صاحب هغه په 3 کاله کې قرآن کریم په یادو باندې یادي، او ذهانت والا هو په 1 کال کې څه د پاسه په 1 کال کې هغه قرآن کریم یادي. ما خپل الله جل شانه احسان دې سره پاسه 1 کال کې قرآن کریم په یادو باندې یاد کړی دی. نو قرآن کریم او خلک په 2 کاله کې په یادو باندې یادي، او هغه حضرات په 8 کالو کې او په 12 کاله کې د سورۃ بقره سره خلاصي. نو وجه دار چې په دې کې دومره علوم او معارف دي، دومره مسائل دي چې هر آیت یو بحر زخار دی، یو لوی سمندر دی چې انتها او کنایه نشته دی. نه حضرات پکې علوم ښکارېدلو، نو ځکه هغوی په 12 کاله کې او په 8 کاله کې دا سورت مبارکه خلاص کړی دی. د سورت مبارکه فضائل انتهایی زیات دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې د هر یو سیز یو اوچته او افضل حصه وي، او د پوره قرآن کریم افضله بهتره اوچته حصه چای ته کوهان وي، او عربی کو ته سینام ویل کیږي. کوهان ته لکه په ساروي کې چې اوچت زید هغه کوهان او کوب وي، نو دارنګې د قرآن کریم بلنده اوچته حصه هغه سورة البقره ده. سوره بقره هغه سورت دی چې په کم کور کې ولوستی شي نو حدیث کې راځي چې شیطان هغه کور نه تېښته کړي. یو روایت کې داسې دي چې تر 3 شپو پورې شیطان دغه کور ته نشي راتلی، او په یو روایت کې داسې دی چې تر 3 ورځو پورې شیطان دغه کور ته نشي راتلی، او یو روایت کې داسې دی چې لا یستطیعها البطلة. دا صورت مبارکه چې په کم کور کې ولوستی شو نو د سحر نه به دغه کور محفوظي، یعنې ساحر په دغه کور باندې اثر نشي کولی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو صحابي راغی چې جی د ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله عنه په کور کې بیګا سه اوجوبه ښکاره شوه. عجیبه خبره وی، ټول کور رڼاګانې وي، ډیوې بلیدې، حالانکه ډیوه چا نه را بله کړې، او ټول کور منورو. نو جی عجیبه خبره وه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلو د ثابت نه تپوس وکړه چې تا بیګا سوره بقره خو نه وه لوستې؟ هغه صحابي رای د ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله عنه نه تپوس وکړو چې تا بیګا په تهجدو کې کم صورت لوستې وو؟ هغه ما سوره بقره لوستې وه. نبی علیہ السلام فرمایل دا چراغا او دا رڼاګانې او دا ډیوې نه وي، دا فرشتي د دې صورت مبارکه اورېدو له راغلې وي. د اسید ابن حضیر رضی الله عنه په روایت کې داسې دي، اسید ابن حضیر رضی الله عنه هغه د شپې مونځ کولو او په مانځه کې یې سوره بقره شروع کړه. نو د هغه یو اس خوا کې تړلی و، هغه په ټوپونو باندې شو. اسید ابن حضیر رضی الله عنه چې قرات بس کو نو اسم په کلار ودرېدو. اصل کې دا مسله ده، یو سړی د شپې په نوافلو کې په تیز اواز سره قرات کولی شي. یعنې که یو سړی نوافل کې د شپې د ماښام نه تر ساره پورې، نو دی په مانځه کې چې اواز وي نو دی سوره فاتحه په تیز اواز سره ویلی شي، او پسې هغه سورت هم په تیز اواز سره په جهر سره ویلی شي. د ورځې په مونځ کې په نوافلو کې او په جهر سره قرات نه کوي، کني مونځ به ماتیږي، به سیده سهو در باندې واجبېږي. خو د شپې په نوافلو کې ویلی شي. خو دا حکم د نارینه لپاره دی، زنانه نه د ورځې ویلی شي نه د شپې ویلی شي. نو دې حضراتو به چې د شپې نوافل کول، تهجد به کولو، نو دیو پکې قرآن کریم په جهر سره وي، په تیز اواز سره به وي. و دې ضوابط او شرایط دي، داسې ځای کې وایه چې ستا خوا کې څوک ودرې دا خوب خراب نشي، د چا ذکر خراب نشي، چا تلاوت خراب نشي. دا چې کله یوازې تنهایۍ کې نو بیا ټیک ته قرآن کریم خو چې څومره په تیز اواز سره دومره خوند کې. نو اسید ابن حضیر رضی الله عنه سوره بقره شروع کړه په مانځه کې، نو اس په ټوپونو شو.
د چې قرات بس کو اسم په کلاره ودرېدو د بیا شروع کو اس بیا په ټوپونو باندې شو. خیر مونځ مکمل کو. غم شو چې خوا کې د زوی یحیی هغه ملاستو چې اسنه اس پړی وشلی او ماشوم چې کم نه غونه چکنی کی ماشوم بل طرف تکو. بیا چې دبارو قتل نو سپینی سپینی وریځې وي او پای کې ډیوی وی رڼاګانې وي. دوی کې دې شدا استدی وجنا هغه تریدلی او ټوپونه والو. سار نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د شپې واقع بیان کدا شان واقع شی هوا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا ملائکو فرشتي وي د دې صورت مبارکه د اوریدو د پر راغلي وي او کتا دا تلاوت جاری ساتلې نو دا ملائک به تر ساره پورې موجود وي تر دې چې خلکو په خپل سترګو باندې دا ملائکو او دا وریځې لیدلې وي. سوره بقره هغه سورت ته چې کله دا نازلېدو د دې هر آیت سره اتیا فرشتي راغلي دي د هر سورت سره. بلکې یو روایت کې داسې دي چې سوره بقره د دې د سوره بقره هر آیت او د قسم برابر دی. یعنی گویا کہ سورہ بقرہ باندې چا قسم وخوړو نو د قرآن د سورہ بقرہ تمام آیاتونو برابر قسمونه وخوړلو. نو سورہ بقرہ د قرآن کریم د تلاوت په اعتبار سره د عظمت په اعتبار سره او د درجاتو په اعتبار سره او د اثراتو په اعتبار سره عظیم الشان صورت ته. سورہ بقرہ کې علوم و معارف تی مختلف واقعات په بیانېږي احکامات په بیانېږي. شروع په الف لام میم سره شوې ده. الف لام میم دې ته حروف مقطعات ویل کېږي. مناسبت پاتې شو د دې سورت او مخکنی سورت سره مناسبت داري سورې فاتحه سره چې سورې فاتحه کې مونږه دعا وکړه چې اهدنا الصراط المستقیم اے الله مونږ ته نیغه لاره وښیه. دعا فوراً قبول شوه. الله جل شانه مونږ ته صراط مستقیم هو چواله صراط مستقیم ذالک الکتاب دا قرآن کریم صراط مستقیم دی په دې باندې روان شي. دا قرآن ټول قرآن کریم صراط مستقیم دی او هدایت دی او دا قرآن کریم هر آیت ځان له مستقلم هدایت دی. هر آیت او هر دو آیتونه او هر درې آیتونه د دې وجنا په مانځ کې د آمین نرستو واړه واړه درې آیتونه او ګد یو آیت ویل کېږي. کم از کم د مون د صحت دپاره دا ضروري ده چې د آمین نرستو به یو اوږد آیت وي او درې واړه آیتونه. دا ولې دا درې واړه آیتونه دا ځان له هدایت دی او یو طویل آیت دام هدایت دی. چې څنګه ته په سورې فاتحه کې اهدنا الصراط المستقیم وې نو د آمین نه پس فوراً درې آیتونه یو آیت ووایه نو دا تا ته هدایت ملو شو. تا ته هدایت یافته شوې نیغه لاره ته ملو شوه. نو الف لام میم د حروف مقطعات دې ته ویل کېږي. مقطعات د اسم مفعول صيغه ده. مقطعاتن معنی ټوکړي ټوکړي کړی شوی. دې حروف ته مقطعات ځکه وي چې دا حروف ځان له ځان له ویل کېږي جدا جدا ویل کېږي. دا به طور یو کلمه نه ویل کېږي چې ټول حروف نه یو کلمه جوړه کړي. هر یو حرف به ځان له وي په هر یو حرف باندې به ودرېږي وقف به کوي او بل حرف به ځان له شروع کوي. مونږ وایو الحمد دا نه چې الف ځان له لام ځان له حا ځان له میم ځان له کلمه مونږ یو ځای وایو لیکن دا حروف چې دي دا د پشان د الحمد دی او کلمې نه وي هر حرف به ځان له وایي ځکه ورته مقطعات ویل کېږي. دا د قرآن کریم په 29 سورتونو په شروع کې راغلي دي او دا 14 حرفونه دي خو چرته ډیر راغلي چرته لږ راغلي دي. یعنی یو حرف بار بار هم راغلی دی خو ټول حروف 14 دي او د 29 سورتونو په شروع کې راغلي دي. دې کې احادی ثنائی ثلاثی رباعی او خماسی دي. یعنی یو حرفی دو حرفی درې حرفی څلور حرفی او 15 حرفی دي. یو حرفی مشته لکه نون
او قاف او صاد دا یو حرف دی. دارنګې دو حرفی مشتا ثنایی لکه یاسین لکه طه او لکه حامیم. او درې حرفی یعنی ثلاثی مشتا لکه دلته کې الف لام میم. او دارنګې طا سین میم نو دا درې حرفی دي. څلور حرفی پکې مشتا رباعی لکه الف لام میم را الف لام میم صاد څلور حرف راغلي دي. او دا پنځه حرفی مشتا خماسین دي لکه کاف ها یا عین صاد پنځه حرفونه دي. دارنګې ها میم عین سین قاف دا پنځه حرف راغلي دي. د دې معنا او مفهوم دې باره کې 30 اقوال د مفسرین حضرات موجود دي. راجح قول دا دی چې دا د الله جل شانه راز دی، اسرار دي. لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي لکل شیء سر وی د هر یو څیز دپاره یو رازي. او سر القرآن اوائل السور یا فواتح السور. او د قرآن کریم اسرار او رموزات هغه د قرآن کریم د دې سورتونو اولنی حرفونه دي یعنی حروف مقطعات دي. دارنګې قول د علی رضی الله عنه هم منقول دی چې دا د الله تعالی راز دی او خاص علوم دي چې الله تعالی خپل ځان سره هغه خاص کړي دي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د علم ورکړی شوی و د دې مفهوم او د دې معنا، خدا را چې امت ته واضح علم د دې نه دی ورکړی شوی. حروف مقطعات دې ته اسرار محبت وي. وی دا د محبت رازونه دي چې د حبیب او د محبوب په منځ کې دي. د الله تعالی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په منځ کې دا علوم او دا روابطو نبی علیہ السلام ته د علم ورکړی شوی دی او عام امت ته د علم واضح کولو هغه نه دی ورکړی شوی. او دویم قول دا دی چې کم علما دي او کم رسوخ په علم چې چاته مضبوط علم ورکړی شوی دی نو هغې ته هم د کشف په ذریعې سره د الهام په ذریعې سره او د علم لدني په ذریعې سره د دې څه نه څه درجه ورکړی شوې ده. هغې هم د دې رموزو حاصل کړي دي. لکه علامه روح المانی په دې ډېر لوی بحث کړی دی چې لوی لوی خلکو ته الله تعالی دې څه نه څه درجه او څه نه څه علم د دې ورکړی دی. دویم قول دا دی چې دا حروف چې دي نو دا د قرآن کریم نومونه دي. او دریم قول دا دی چې دا د قرآن کریم د سورتونو نومونه دي. او څلورم قول دا دی چې دا د الله جل شانه د نومونو هغه مخففات دي یعنی هر یو حرف شاته د الله تعالی یو صفتی نوم دی. لکه الله نه الف راغستل شوی دی. مثال لکه کاف دی نو د الکافی نه راغستل شوی دی. یا مثال میم دی نو د الله تعالی د صفتی نوم د مجید نه راغستل شوی دی. نو دا قول هم صحیح دی. ابن عباس رضی الله عنه دا قول منقول دی چې دا د الله تعالی د نومونو هغه کنجیانی او چابیانی دي یعنی دا د عین راغستلی شوي دي. دلته کې بیا الف لام میم نه الف د الله نه راغستلی شوی دی او لام د لطیف نه او میم د مجید نه یعنی الله تعالی لطیف ډېر مهربانۍ والا دی، نرمی کوونکی دی او الله تعالی مجید بزرګۍ والا دی. یا دا چې الف لام میم الف د الله نه دی او لام د جبرائیل نه دی او میم د محمد صلی الله علیه وسلم نه دی. ابو سعود لیکي وی دا درې واړه چې یو ځای کې نو داسې وشي الله انزل الكتاب بواسطة جبرائیل علی محمد صلی الله علیه وسلم. الله تعالی قرآن کریم د جبریل علیه السلام په ذریعه سره په نبی علیه السلام باندې نازل کړی دی. او بل قول دا دی چې الف د انا نه دی او لام د الله نه دی یعنی انا الله او میم د اعلم نه دی. انا الله اعلم
زه الله تعالی یم او زه ښه پوهېږم. ټول علم الله تعالی سره دی او تاسو سره نه دی. بهر حال کچره جمهور قول والو ناغي داسې معنا کوي چې د والله اعلم بمراده بذلک، د دې حروف په حقیقي معنا باندې الله جل شانه پوهیږي او نور مفسرین حضرات د پوهېدو دپاره ای کوشش کړی او دا معنی هغه روباسلی دي. په دې حروفو کې دومره زیات علوم دي چې اصل کې زمونږ د ظرف او د استعداد نه بار دي. قاضی ثناء الله پانیپتی رحمه الله تفسیر مظهری کی لیکي. قاضی ثناء الله پانیپتی سے وہ د مظهر جان جانا رحمت الله علیه مرید دی او هغه پیر صاحب دی. دا تفسیر دا نوم چره مظهری دا در خپل پیر او مرشد په نوم باندې مظهری دکه چې مظهر جان جانا او دا ډیر لوی ولی الله انسانو. نو قاضی صاحب لیکلی دی چې زما پیر صاحب او مرشد صاحب دا خبره وکړه چې دا کشف په ذریعه سره ماته دا معلومه شوه چې په دې دا ټول قرآن کریم د الله تعالی د معارفو او د برکاتو د رحمتونو د انواراتو یو سمندر دی او دا حروف مقطعات چې دي وی دا دغه سمندر نه چینی راوتی دي او دغه چینو په ذریعه سره ناشنا علوم او ناشنا معارف را بیدلو. نو دی حروفو کې ناشنا علوم الله تعالی خو دي. دې وجنا یو ماهر لغوی دی د لغت لوی امام دی هغه وی لکه لسان العرب چې هغه لیکلی دی. لسان العرب د لغت لوی کتاب دی عربک ټو عربیکو څنګه چې اردو ټو اردو عربي ټو اردو اردو ټو انګلیشو نو دا عربي ټو عربي دی. لسان العرب 15 جلد کې علامه سید منظور الافریقی لیکلی دی. هغه وی کچې زه د حروف مقطعاتو معنا او تفسیر شروع کوم او لیکل شروع کوم نو زه به د لسان العرب عمره بل غټ کتاب یا ولیکم چې صرف په دې 14 حروفو کې چې د 29 سورتونو په شروع کې راغلي دومره علوم او معارف هغه په دې کې الله تعالی خو دي. دای د وجنه امت ته او خلکو ته الله تعالی د دې علم هغه واضح ورنکو دومره کافی دی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. هدى دا کتاب لار ہودن کے دے للمتقین پرہیزگار ہوتا
الذین پرہیزگار آغا خلق دے یؤمنون چی دوی ایمان روڑی بالغیب پپٹو خبرو ویقیمون الصلاة او دی قائموی منلرا ومما او دہاسنا رزقناهم چی ورکڑی منگ دیتا ینفقون دی خرچ کوي. د سورہ بقرہ په ابتدا کې دا مضمون بیان شو چې دی کتاب کې اس قسم شک او شبهه نشته. دا یو یقیني کتاب دی د الله جل شانه را طرف نه نازل شوی دی. د قرآن کریم ټول خبرونه رښتینی دي او تر قیامت پورې به رښتینی وي. که یو انسان ته په یو زمانه کې په یو آیت باندې شک راغی یا د هغې په معنا باندې، نو دا د ذهن قصور دی، د علم کمی دی. د قرآن کریم په هیڅ یو آیت کې په هیڅ یو لفظ کې او یا پیشنګویۍ کې څه کمی او یا څه شک او یا د دې څه گنجائش نشته دی. دویم صفت یې دا بیان کو چې هدی للمتقین، دا لار ښودون کې دی، هدایت کون کې دی متقیانو ته، پرهیزګارو ته. قرآن کریم د تمام انسانیت کتاب دی، تر قیامت پورې تر راتلونکو خلکو دپاره. دا مونږ چې تر قیامت پورې وایو د دې مطلب دا دی چې دا نه چې قیامت راشي نو ګنې قرآن کریم به ختم شي یا ګنې منسوخ بشي. قرآن کریم به په جنت کې هم د خلکو قرآن وي او هلته به هم خلک د لذت دپاره د خوند دپاره به تلاوت کی. دا تر قیامت پورې مونږ د پوهېدو دپاره وایو، ورنه نبی علیه السلام همیشه لپاره نبی دی او قرآن کریم د قیامت نه بعد هم د الله کتاب وي. نو قرآن کریم خو تر قیامت پورې د خلکو دپاره دی چې دې کې څومره انسانان دي ټولو دپاره کتاب دی او هدایت دی. دلته کې متقین ځکه وایي چې کومو خلکو کې د الله یره وي او د آخرت یره وي، نه هغوی به د دې نه فایده والي. او یا که یو انسان تقوا او کمال ته رسېدل غواړي نو دې کتاب په ذریعې سربرسي. مستفیدین من القرآن دا متقیان دي، د قرآن کریم نه فایده اخیستونکي دا پرهیزګار خلک دي. بیا د متقیانو 15 صفتونه بیانې او د هغې نه بعد به قرآن کریم فتوه ولګي چې چا کې دا 15 صفتونه دي دا متقیان دي، دا هدایت یافته دي او دی کامیاب شو په دنیا کې مو په آخرت کې مو. متقیانو، متقین جمع د متقی ده او متقین د وقایت نه دی. وقایت معنی ځان ساتلو، ځان بچ کولو، پرهیز کولو، اجتناب کولو. د کتاب دی ګتو ته عربی کې وقایه وایي او موږ ته قایه وایو پښتو کې. لکه د قرآن کریم دا ګتی چې دی نو دې ته عربی کې وقایه وي. دې ته وقایه ځکه وي چې دا قرآن کریم یا دغه کتاب د شلیدو نه د خرابېدو نه بچ کی. نو په وقایتون کې، په وقا کې، په تقوا او په متقین کې د ځان ساتلو او د بچ کولو معنا پرته ده. حاکم په مستدرک کې روایت را نقل کړی دی. صحابه کرام رضی الله عنهم فرمایي چې کله کله به مونږ په جنگ کې وو، کنا اذا احمر البأس اتقینا برسول الله صلی الله علیه وسلم. وی کله کله به جنگ ګرم شو، میدان به داسې ګرم شو چې مونږ به په نبی علیه السلام سره ځان بیا بچ کو. نبی علیه السلام دومره بهادر انسانو چې کله کله بیا مونږ د نبی علیه السلام شاته شو
نو اتقینا برسول الله صلی الله علیه وسلم، مونږ به په نبی علیہ السلام سره ځان بچ کولو. د اتقا کې د تقوا کې د ځان بچ کولو معنا ده لکه دا ډال په شانتي. نو متقین د فرط و صیانتو د حد نه زیاتو ځان بچ کولو دې ته تقوا ویل کېږي. او په اصطلاح کې او په شریعت کې تقوا کمال التوقی عما یضره فی الاخرته، په آخرت کې چې کومې خبرې تا ته نقصان درکړي او ستا پکړ پې کېږي او تو پې ملامته کېږي او ستا نه به تپوس کېږي دا کار دې ولې کړی، نو د هغه خبرو نه ځان ساتلو ته تقوا ویل کېږي. آخرت کې چې کومې خبرې به تا خرابي، نو د هغه خبرو نه ځان ساتل په دنیا کې دې ته متقي او دې ته تقوا ویل کېږي. نو خلاصه خبرې دا شوه، که واړه ګناهونه دي او که لوی ګناهونه دي دا به انسان خرابېږي د دې وجې نه، نو د هغې نه ځان ساتلو ته تقوا ویل کېږي. د تقوا بیا غټ ډېر درجات دي. یو درجه دا ده چې انسان د هغې د وجې نه د همیشه عذاب نه بچ شي. د تقوا هغه درجه چې ته پې د همیشه عذاب نه بچ شوې، نو دا د تقوا غټه یعنی اوله درجه ده. او ټول مؤمنانو دا درجه او دا مقام حاصل دی. د ایمان د وجې نه به مؤمن د همیشه عذاب نه بچ کېږي. به همیشه عذاب دا د کافر او د مشرک او د منافق دپاره دی. مؤمن چې په ایمان سره دنیا نه لړو دې د عذاب دایمي نه بچ شو. ها که د ګناهونو د وجې نه جهنم ته لاړو خو دا به عارضي او وقتي طور باندې به وي، دایمي د بني. نو دا د تقوا یو لومړنۍ درجه دا ده چې انسان د هغې د په ذریعې سره د همیشه عذاب نه بچ شي. او دا مفهوم قرآن بیان کړی دی، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. د ډېرو خلکو خپې وښودې او مؤمنان الله جل شانه د ایمان په تقوا باندې په کلمه لا اله الا الله باندې کلک کړو. دغه دک مرادي چې نور خلک وښودلو، کافران او مشرکان شو، منافقان شو او مؤمنان بچ پاتې شو. دویمه درجه تقوا دا ده چې انسان په د واړو د لویو ګناهونو نه ځان بچ کړي، نو دا د تقوا دویمه درجه ده. دا بیا په مؤمنانو کې څه خلک داسې دي چې په غټو ګناهونو کې مبتلا دي، څوک په وړو کې لګیا دي. نو دا د دې غټو د لویو وړو ګناهونو نه ځان ساتلو دا د تقوا دویمه درجه ده. او دا قرآن بیان کړې ده، ولو انهم آمنوا واتقوا، کچېرې دې خلکو ایمان راوړی او ځان یې بچ کړی وي د ګناهونو نه، نو لفتحنا علیهم برکات من السما. او درېمه درجه غټه درجه تقوا چې انسان ځان د شبهاتو نه او د مشتبهاتو نه وساتي. ګناهونه خو به هسې نه کوي، خو ځان به د مشتبه امورو نه، مشتبه هغه څیز ته وایي، هغه حکم ته چې پای کې د جواز او د عدم جواز دواړه طرفونه وي. یعنې دا کار جایز هم دی، جایز طرف ته هم ځي او ناجایز طرف ته هم ځي، حلالو طرف ته هم ځي، حرامو طرف ته هم ځي، دوه مخونه دي او ته فیصله نشي کولی. نو د دغه کار نه ځان ساته، دا د تقوا غټه درجه ده. په دې نیت یې مه کوه چې دا جایز خبره خو پکې هم شته، جایز صورت پکې هم شته، نو دې ناجایز ته هم وګوره څه پرې ناجایز وي. چې تر څو تا ته خبره واضحه شوې نه ده او کنفرم نه ده، نو هغې پورې په دې باندې عمل مه کوه. دا د مشتبهاتو نه ځان ساتل شو. نو دا تقوا غټه درجه ده. بیا په دې کې ځانه بلا درجات دي. د انبیاو تقوا ډېره زیاته وي. بیا د انبیاو نه ښکته چې کوم خلک تقوا د هغې مطابق وي، دا چا د خپل شان مطابق بیا تقوا وي. خو انسان چې څومره احتیاط کوي، څومره ځان ساتي، دومره په تقوا کې بیا مخکې ځي. نو هدی للمتقین، دا کتاب هدایت کوونکی دی، لار ښودونکی دی للمتقین، متقیانو ته او پرهیزګارو ته. وروستو د متقیانو
15 صفتونه بیانېږي. خو دا کوم آیت چې مونږ ولوستو په دې کې 3 صفتونه د متقیانو بیان شوي دي. لومړنۍ صفتو الذین یؤمنون بالغیب، متقیان هغه خلق دی چې دی ایمان بالغیب ساتي. ایمان او غیب دا دواړه الفاظ پیژندل پکار دي. غیب په عربی کې کل ما غاب عنک، او امام راغب رحمه الله داسې وي کل ما غاب عن الحس. غیب هر هغه څیز دی چې هغه نه په عقل سره معلومیږي او نه په حواسو سره معلومیږي. حواس نه مراد هغه که سترګې شوې، غوږونه شو، پوزه شوه، خوله شوه، په دې سره نه معلومیږي او نه په عقل سره، نو هغې ته غیب ویل کېږي. د غیب مقابله کې شهود راځي چې تا ته مخامخ کاري محسوسیږي، دا شهود دی. او چې تی نشي معلومولی په مادې سره، په عقل سره، په اسبابو سره او په حواسو سره، دې ته غیب ویل کېږي. مراد تینا الله جل شانه ذات ته، دغه صفات دي، ملائکو او د سترګو د پټېدو نه بعد چې کوم مراحل دي دا ټول مغیباتو کې راځي. جنت او جهنم او تقدیر دا مغیبات دي. دا انسان نه په عقل سره معلومولی شي، نه په حواسو سره او نه په مادې سره او نه په اسبابو سره. او ایمان څه ته وي؟ نو د ایمان لغوي معنی التصدیق. الایمان هو التصدیق، تصدیق کولو، د زړه نه رښتیا منلو. ګوره معرفت ته ګور ایمان نه وي. معرفت معنی خو پیژندلو، پیژندل ګور ایمان نه دی. قرآن کریم په خپله فرمایي دی یهودو ته او دی نصاراو ته چې کله نبی علیه الصلاة والسلام راغی، نو قرآن فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به. کله چې دی ته هغه نبی راغی چې دی پیژندو، یهودو نصاراو نبی علیه السلام او پیژندو چې دا پیغمبر دی، نو صرف په پیژندلو باندې مؤمنان نشو. قرآن کفرو دی انکار وکړو. نو صرف معرفت او صرف پیژندلو ته ایمان نه وي. د ایمان تعلق له سره دی. د زړه نه به ته د یو څیز باره کې ګواهي کوې چې دا بالکل صحیح دی، تسلي به کوې پړه کې، د هغه باره کې به هېڅ قسمه منفي سوچ نه کوې، منفي رویه به نه ساتې او نه منفي رایه به ساتې او نه څه شک او شبهه به د هغه باره کې ساتې. او د زړه نه به ته د هغه د یقینوالي، د هغه د صحیحوالي دا تصدیقو کې دې ته ایمان ویل کېږي. او په ژبه به د هغې بیا اظهار وکړي، په ژبه به دا ووایي چې دا واقع دا صحیح انسان دی، دا پیغمبر دی. نو ایمان ویل کېږي التصدیق بالقلب والاقرار باللسان والعمل بالارکان. په خوله باندې به اقرار وکړي او د خپل بدن نه به افعال ظاهر کړي، نو دې ته ایمان ویل کېږي. اصل ایمان تعلق له سره دی، خو په ژبه به اظهار کوي. ځکه په دنیا کې به ته مؤمن څنګه ښکاري، ستا به څنګه پته وي دا مؤمن دی او که نه دی. نو ته په ژبه باندې اقرار وکړي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، دا به ووایي، په خوله باندې به ګواهي وکړي. او بیا به د هغه پیغمبر تعلیمات خپل کې عمل به پې کوي. دا ستا د ایمان پته به دا واقعي دا مؤمن دی. او که ستا پړه کې شته دی خو په ظاهره کې نشته دی، نو په ظاهره کې به تا باندې خامخا بیا فتوی ولګي چې داسې رې او داسې رې، نو په ظاهره کې هم خبره ښکاره کړه. نو ایمان دې ته ویل کېږي. علامه روح المانی هغه دې ته لیکي چې د الذین یؤمنون بالغیب نه مراد هغه مغیبات دي کم چې په حدیث جبریل کې راغلي دي. د جبریل علیه السلام مشهور حدیث دی. د دې حدیث هم خپل نمونه دي باقاعده. حدیث جبریل یو مشهور حدیث دی، مشکات شریف کې مشته، بخاری شریف کې مشته، مسلم شریف کې مشته دی. ایت حدیث جبریل ویل کېږي. اصل کې مخکې له داسې آیتونه او داسې خبرې راغلې چې د هغې د وجې نه صحابه کرام رضی الله عنهم ویرېدلو
او هغې بیا احتیاط کو، ډېرې ضروري خبرې هم د نبی علیه الصلاة والسلام نه بیا تپوس به نشو کولی. هسې نه د الله تعالی تنبیه راشي، لکه آیتونه راغلي چې لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. د پیغمبر نه ډېرو خبرو باره کې تپوس مه کوئ، هسې نه ښکاره شي تاسو ته او تاسو بیا خفه یې. دارنګې بعضې آیتونه راغلو چې د پیغمبر مخې ته تیزې خبرې مه کوئ، د پیغمبر د خبرې نه مخکې کېږئ مه. نو دا تعلیمات مختلف رالو په مختلفو موقعو باندې. د هغې د وجې نه صحابه کرام رضی الله عنهم ویرېدلو. نو هغې بیا هسې نه موږ یو تپوس وکړو، دا هسې نه چې نامناسب تپوس وي او د الله جل شانو طرف نه تنبیه راتلو په خبره نه پوهېږئ. نو دیو په دې آرزو باندې و چې یو ناشنا انسان راشي، یو دیهاتي د بانډي اوسېدونکي راشي او هغه تاسې هم د آدابو پته ني، نو هغه به د نبي علیه الصلاة والسلام نه ارنګه تپوسونه وکړي او موږ ته به ډېر علم میلو شي. نو الله جل شانهو د صحابه کرام رضی الله عنهم د ججک ختمولو دپاره جبریل علیه الصلاة والسلام راولېږو. نو دی په اس باندې سور راغی او تکې سپینې جامې اچولې وې. عمر رضی الله عنه فرمایي بینما نحن عند رسول الله صلی الله علیه وسلم اطلع علینا رجل شدید بیاض الثياب شدید سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفه منا احد. یو ناشنا انسان ناڅاپه راغی، تک توره ږیرې وه او تکې سپینې جامې وې، داسې سپینې چې شدید سواد بیاض الثياب. چې مونږ ورته وکتل نو مونږ نه پېژندو، لا یعرفه منا احد، مونږ نه پېژندو. مونږ ټول یو بل ته اشاره دا څوک دی؟ نو هر چا وایي چېرې پته نه چې څوک دی، نو ځکه د مدینې منورې اوسېدونکي نو مونږ وایي چې د بار نه راغلی دی. خو چې مونږ ورته وکتل نو تازه غسل یې کړو او تازه ږیره یې برابر کړې وه او په جامو باندې هېڅ قسمه خاورې نه وې. نو دې مطلب دی چې دوی نږدې راغلی دلته نه او چې مونږ ته کتل مونږ پېژندم نه. نو مونږ حیران وو چې دا څنګه انسان دی. که مسافر دی نو پکار دی چې د سفر علامات او آثار وي پې، ویښتې ببر وي، په مخ باندې خاورې وي، تکاوټ آثار وي، جامې یې چوڼې شوي وي، هغه هم هر څه برابر دي. نو نږدې دی چې نږدې مونږ بیا پېژنو ولې نه. مونږ په دې تعجب کې وو چې راغی د نبی علیه الصلاة والسلام مخې ته کېناستو. نو فاسند رکبتیه الی رکبتیه، یو کار یې خدا وکړي چې دا خپلې پنډۍ یې د نبی علیه السلام پنډو سره یو ځای کړې. مونږ وایي چې که خیر خدای پاک دیهاتي راوستو، دې غړو په آدابو نه پوهېږي. او ووضع کفیه علی فخذیه، بل کار دا وکړو چې دا خپل لاسونه د نبی علیه السلام په پتونانو باندې کېښودلو. او درېیم کار دا وکړو چې وقال یا محمد، او نبی علیه السلام ته یا محمد ووایي او سلام یې مونه کو. مونږ وایي چې دا ښه دیهاتي راغلی دی. اوس مونږ نور هم شوق کې شو، نږدې شو چې که ناشنا تپوسونه مخې ته راځي. نو لومړنی تپوس یې دا وکړو چې اخبرني عن الاسلام، د اسلام باره کې ما ته خبره کړه چې اسلام څه شی دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي چې ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت ان استطعت الیه السبیلا. د لا اله الا الله او د محمد رسول الله گواهی بکې، مونځ به قائمې، زکات به ورکې، روژه به نیسې او حج د بیت الله شریف بکې که طاقت دي. نو چې دا خبره وکړه نبی علیه الصلاة والسلام، نو هغه وایي صدقته، ویجي تا خو بلکل رښتیا ووایي. نو عمر رضی الله عنه وایي فعجبنا له یسأله ویصدقه، مونږ نور هم په تعجب کې پرېوت چې ته خو سائل یې، ته خو نه پوهېږې او ته د نبی علیه السلام د خبرې تصدیق هم کوې چې او تا رښتیا ووایي. مونږ چې ته څنګه تصدیق کوې، ته خو تپوس کوې، ځان پوهه کوې. د دې مطلب دا خو چې تا ته که د علم شته دی. نو دویم تپوس یې وکړو چې ثم قال اخبرني عن الایمان،
ایمان باره کې خبر راکړه چې ایمان څه شی دی. نبی علیہ السلام تو فرمایل چې ان تؤمن بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من الله تعالی والبعث بعد الموت. دا الله په یووالي باندې به ایمان ساتي او دا په کتابونو باندې، فرشتو باندې او په پیغمبرانو باندې، پر ورځ د آخرت باندې او تقدیر باندې، که خیر دی او که د شر دی د الله تر طرف نه دی، او باس بعد الموت هغه بیا وی تاریخ وي. دریم تاسو کو چې اخبرنی عن الاحسان، احسان څه شی دی؟ په یو عبادت کې خلوص او نیکی څه شی دی؟ نبی علیہ السلام تو فرمایل چې ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. دا الله بندگی بدا سکے چې گویا کې ته الله تعالی مخامخ ویني، او کدا کیفیت دینی نو دا کیفیت براولی چې الله جل شانه ما ویني، مطلب کمال توجه. نو سالورم تاسو کو چې اخبرنی عن الساعه، د قیامت باره کې راته وای قیامت څه کله وي. نبی علیہ السلام تو فرمایي مل مسئول عنها بعالم من السائل. لکه څنګه چې سائل ته پته نشته نو مسئول تم پته نشته، یعنی څنګه چې تا ته پته نشته ما تم پته نشته. نبی علیہ السلام دا نه چې لا ادري ما ته پته نشته، داسې جواب ورکو چې دا ته دا سوال کوي تر قیامت پورې چې هر څوک د هر چا نه تپوس کې هغه ته بردي خبرې پته نه، یعنی د دې علم بس صرف او صرف الله تعالی ته دی. ناوی اخبرنی عن اماراتها، د قیامت علامتون راته بیان کا. نو نبی علیہ السلام تو فرمایل چې ان تر الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. وی چې کله ته وین انت لدل امتو ربتها، نو به خبره دا وکړه انت لدل امتو ربتها، وی کله چې وین زرو لګي خپل مالک پیدا کی، یعنی خبره الټه شي. گویا کې نبی علیہ السلام دا ویل غواړي چې کله لور په خپل مور باندې حکم په هول شروع کی او کله زوی په خپل پلار باندې حکم چلول شروع کی، نو خبر الټه شوه. نو بس پوه شو چې بدا قیامت راغی. او ان تر الحفاة العراة العالة، او کله چې ته وینې چې هغه خپې ابلې خپې خلکو، هغه په بدن باندې بربند خلکو او هغه بیزوګر خلکو چې هغې راپاسي او په آبادو کې او په بلډینګونو کې یو بل سره مقابلې شروع کی، نو بس پوه شه دا قیامت دی. چې هغې خپې ابلې خپې په خپل باندې پیزار نو په بدن باندې پوره کپړې نه وي او بیزي به یې سوی چوپان کې اوسېدلو او هغې هغه اوس په بلډینګونو کې او په هغې کې یو بل سره مقابلې شروع کړې، نو بس پوه شه به دا قیامت راغی. صحابه کرام هغه لړو وی فلبست مليا، عمر رضی الله عنه لک ساتي سار شم چې دا سړی څوک او کم خلړو، زور پسې بار وته مناسه په غیب شو. چې واپس رالم نبی علیہ الصلوۃ والسلام تاسو کو عمر ته پتوې دا څوک امیجینا. نو نبی علیہ السلام فرمایل چې فإنه جبريل اتاکم يعلمکم دینکم، دا جبريل علیہ السلام راغلو تاسو د دین تعلیمات درکړو. علامہ روح المانی وی دلته کې د الذین یؤمنون بالغیب نه مرادو په دې حدیث جبريل کې چې هغه د اخبرنی عن الایمان بارکه کم تپوس کړو، نبی علیہ السلام کم جواب ورکړو چې ان تؤمن بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر او القدر خیره وشره من الله تعالی والبعث بعد الموت. دا یؤمنون بالغیب دی، دا ټول خبره په الله باندې ایمان ورلو، په فرشتو باندې، په کتابونو باندې، په پیغمبرانو باندې، په ورځ د آخرت باندې او په تقدیر باندې او د مرګ نه پس دوباره ژوندون بر حق دی. دا ټول خبره مغیبات دي، دا غیب سره تعلق ساتي. د دې ټول تصدیق کولو او دا ټول خبرې منلو دیتا یؤمنون بالغیب وی. یؤمنون بالغیب نه مرادو
نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله را طرف نه چې سم راوړي دي هغه ټولې په نبی علیہ السلام باندې به اعتماد کې او معنی به نو دې ته یؤمنون بالغیب ویل کېږي. او که یو سړی چې دی په خپلو سترګو باندې ووینم نو دا بیا ایمان نه دی، دا بیا مشاهده ده او مشاهده معتبر نه ده. د تقوا لومبني بنیاد لومبنۍ خبره چې ایمان بالغیب دی. یو سړی هغه وخت پورې مؤمن نشي کېدی تر څو پورې چې په مغیبات باندې علم نه ساتي. که یو انسان چې زه ووینم او زه په خپله وورم نو هلغې لکه څنګه چې بني اسرائیل ووی لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، مونږ ایمان پتا نه وروړو، مونږ پتا یقین نه کوو څو پر مونږ الله تعالی مخامخ نه دی لیدلی او مونږ تاسو د الله تعالی اواز نه دی اورېدلی. نو دا خو بیا ایمان نه دی، ستا په خپلو غوږونو باندې ایمان نه وړې، دا خو تا په خپله واورېد او په خپله دې ولیدو، دا ایمان نه شو. ایمان دا دی چې نه به اورې نه به ویني او منی به د زړه نه او په خوله به ګواهي ورکړي، دا ایمان بالغیب دی. دا نو خو انشاءالله جواب کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين متقیان آکسان دی یؤمنون بالغیب چې دی ایمان وروړي په غیب باندې، ویقیمون الصلاة او دوی قائموي مونځ لره، ومما او د هغه څه نه رزقناهم چې ورکړي ری مونږ دوی ته ينفقون خرچ کوي. په دې آیت مبارکه کې د متقیانو درې صفتونه بیانې. اولنی صفت دا دی چې دی ایمان بالغیب ساتي، په غیب باندې ایمان وروړي. دویم دا چې مونځ قایموي، او دریم چې مونږ دې له څه ورکړي دي د هغې صحیح حصه د الله په لاره کې خرچ کوي. بنیادی صفت د متقیانو دپاره ایمان بالغیب دی. غیب مصدر دی، لفظي معنی راځي پټېدل او په معنا د غایب سره دی. هغه څیز چې د انسان د عقل او د انسان د حواسو نه پټ دی، یعنې دغه څیز موجود دی، حقیقت دی، خو د انسان د نظر نه پټ دی، نو هغې ته غیب ویل کېږي. او دلته کې ترنه مراد هغه بنیادی خبرې دی چې په هغې باندې ایمان ساتل ضروري دي او د هغې نه بغیر انسان مؤمن نشي کېدی. دا غیب د پیغمبر دپاره هم دی، د فرشتو دپاره هم دی، او د عامو مؤمنانو مسلمانانو دپاره هم دی. د پیغمبر نه هم ډېرې خبرې پټې دي، د فرشتو نه هم ډېرې خبرې پټې دي، او د عامو مؤمنانو مسلمانانو هم ډېرې خبرې پټې دي. ځکه چې پیغمبر علیه السلام امام الاتقیا او سردار الاتقیا دی، د ټول نه لوی پرهیزګار دی، امام دی، سردار د پرهیزګارو دی. هغه هم به یؤمنون بالغیب، هغه هم په غیبو ایمان نه وړي. نو که پیغمبر علیه السلام ته هر څه مخامخ شي او هر څه مشاهده کې شي، نو هغه بیا یؤمنون بالغیب څنګه به په غیبو به څنګه ایمان نه وړي. نبی علیه السلام نه هم ډېرې خبرې پټې دي. که څوک دا دعوه کړي چې نبی علیه السلام ته هم د غیبو علم دی، نو د غیبو د علم مطلب خدا چې هر څه ورته معلوم دي او مخامخ دي، یعنې هر څه په سترګو باندې ویني، نو مطلب دا چې هغه دپاره هر څه مشاهده کې دي او څه خبرې د هغه نه پټې نشته. دا صفت صرف او صرف د الله تعالی دپاره دی. الله تعالی ته هر څه مخامخ دي، هر څه مشاهده کې دي، او د الله تعالی نه څه پټ نشته دی. او د الله جل شانهو نه علاوه که هغه ملائک او فرشتي دي او که هغه پیغمبران حضرات دي او که هغه نور خلق دی،
د ټولو دپاره داسې اشیا او داسې خبرې شته چې هغه د هغې نه پټې دي او هغې او په هغې باندې ایمان نه وړي. د الله جل شانهو یو صفت دی عالم الغیب والشهاده. الله د پټو د ښکارو باندې پوهه دی. د الله جل شانهو دپاره غیب څه نشته. د عالم الغیب چې مونږ وایو د دې مطلب دا چې هغه خبرې چې د مخلوق نه پټې دي نو هغه غیب د مخلوق نه دی، خو د الله دپاره غیب نه دی. الله دپاره مشاهده ده او مخامخ او حاضر دي. الله تعالی ته هر څه مخامخ دي. دا شپه او ورځو، دا ښکاره او پټو، دا پدمه او دا ښکاره او دا تیزو، دا هر څه زموږ د مخلوق په اعتبار سره دي. الله تعالی دپاره د شپې او د ورځې تیاره او رڼا او واړه او لوی او په پټ اواز او په تیز اوازو دا ټولې خبرې د الله تعالی دپاره یو برابر دي. او زمونږ ستاسو لپاره دا مسلې دي چې مونږ د شپې نشو لیدی او د ورځې مونږ لیدی شو. الله جل شانو عالم الغیب والشهاده دی. الله دپاره د پټو د ښکارو د هر څه علم دی. نو دا پټو ښکارو دا په نسبت زمونږ ستاسو د مخلوقاتو ته دی. کم خلق چې دا دعوه کوي چې نبی ته د غیب علم دی، نو که په دې معنا باندې وایي چې نبی سره د مخلوق نه علم سیوا وي، د امت نه علم نبی سره سیوا وي، لکه ډېرې خبرې به مونږ ته پټې وي لیکن هغه خبرې پیغمبر ته ښکاره وي، نو په دې معنا خو صحیح ده. خو که یو انسان دا مطلب لري د غیبو چې څنګه هر څه الله جل شانهو ته مخامخ دي او معلوم دي او د الله تعالی نه څه پټ نشته دی او دغه شان صفت د نبی علیه الصلاة والسلام د پارم دی، نو دا بیا غټه غلطي ده. بل امام رازی رحمت الله علیه هغه د غیب تعریف کړی دی چې غیب و علم هر هغه څیز ته وي چې هغه نه په آلاتو سره معلوم شي، نه په اسبابو سره معلوم شي او نه په بل داسې، نه په کسب سره، نه په حاصلولو سره، نه په تجربې سره، نه هغې ته غیب و علم ویل کېږي. د الله جل شانو علم ذاتی دی. الله تعالی نه کسب کړی دی، نه زده کړی دی، نه مدرسه کې، نه د چا نه حاصل کړی دی او نه د آلاتو او د اسبابو په ذریعې سره الله ته علم حاصل دی. او د الله جل شانهو ما سوا که هغه نبی علیه الصلاة والسلام دی او که فرشتي دي، نه هغې ته علم د الله له طرف نه ورکړی شوی دی. دغه فرشتو دپاره د غیب و دعوه کول دا مناسب نه دي. او دارنګه د نبی علیه الصلاة والسلام دپاره دا دعوه کولو چې خلک وي چې هغه سره د غیب و علم دی، نو دا معنا هم صحیح نه ده. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام سره ذاتي د غیب و علم نه و، د الله جل شانهو له طرف نه ورته پوهه ورکړی شوې وه. الذین یؤمنون بالغیب، متقیان هغه کسان دي چې دی ایمان وروړي په غیبو باندې. او غیب د هر چا بیا ځان له ځان لوي. حاکم په مستدرک کې روایت را نقل کړی دی او دا روایت دارقطني کې هم دی. حارث ابن قیس هغه عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه له راغی، هغه ته یې وی تاسو نبی علیه الصلاة والسلام لیدلی دی، زیارت هم کړی د هغو، دا په صحبت کې پاتې شوي یې او مونږ نه نبی علیه السلام لیدلی دی او نه د هغه په صحبت کې پاتې شوي یو. نو مونږ ته په دې خبره ډېر افسوس دی او ډېر حسرت دی. کاش چې مونږ هم نبی علیه السلام لیدلی وی، زمونږ د ایمان به ځان له یو ترقي او ځان له یو درجه به وه چې مونږ هم نبی علیه السلام لیدلی وی او د هغه په صحبت کې پاتې شوي وی. ابن مسعود رضی الله عنه ورته وفرمایلو چې دا تاسو نبی علیه السلام نه دی لیدلی او په نبی علیه السلام هم ایمان راوړی دی، نو په دې خبره چې الله تعالی تاسو له کومه درجه او کوم مقام درکړي موږ ته په دې خبره افسوس دی. ځکه چې نبی علیه السلام ویلو چې کومو خلکو زه نیم لیدلی او نه د وحی نزول لیدلی دی او د هغې په پیغمبر باندې ایمان دی او په وحی باندې ایمان دی، د هغې د ایمان خو څه ناشنا درجه ده، د هغې خو ځان له یو ناشنا ایمان دی. ځکه چې ای صحابو تاسو خو ما ویلې نو خامخا په ما باندې ایمان راوړی به، تاسو لپاره خو بل آپشن نشته، څه گنجایش نشته، ستاسو لپاره څه به کوئ؟ که نه راوړئ خو بیا سره کافران کېږئ، بیا که چېرې ما باندې ایمان نه راوړئ، که چې پیغمبر وي نو نه یې منې، نو دا خو به یا منافق یا به کافر، یو غټ کافر به وي.
نو ابن مسعود رضی الله عنه ورته وایي چې دا تاسو نبی علیہ السلام نه دی لیدلی او په هغه باندې ایمان دی، نو ستاسو د ایمان خو څه ناشنا درجه ده. او بیا ابن مسعود رضی الله عنه په دلیل کې د سورې بقرې د لومړني 15 آیاتونه ولوستلو. وی اے حارث ابن کیسا ته ولې موږ ته خفه کېږې؟ ته دا آیتونه نه وایې چې الف لام میم او بیا راغی الذین یؤمنون بالغیب. ستا پر نبی علیہ السلام غیب دی که نه؟ تا نبی علیہ السلام نه دی لیدلی او ستا په ایمان دی. او تر اولئک هم المفلحون پورې ولوستو. عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو پیر نبی علیہ السلام سر ناستما. دا روایت مسند بزار، طبرانی او حاکم دریوالو را نقل کړی دی. نبی علیہ السلام تپوس وکړو چې ښه ایمان د چا دی او عجیبه ایمان د چا دی؟ موږ وایو چې د فرشتو ایمان ډېر ناشنا دی. وی چې ولې؟ ځکه چې فرشتې الله ته ډېرې زیاتې نږدې دي او ډېرې خبرې هغوی په خپلو سترګو باندې ولیدي، نو د هغوی د ایمان قوت او طاقت خو به ډېر زیاتي. وی هغه وی چې نه، فرشتې چې ایمان نه وروړي نو څوک به وروړي؟ فرشتې خو الله ته ډېرې زیاتې نږدې دي، د هغوی ایمان نه، نور د چا ایمان ډېر زیات ښه دی او عجیبه دی. موږ وایو چې بیا به د انبیاء کرامو ایمان ډېر زیات ښه او ډېر عجیبه به وي. نه نه، انبیاء کرام به نور څه کي؟ انبیاء کرامو له الله تعالی نبوت ورکو، رسالت ورکو او وحی پې نازله کړه، نو دا ایمان خو به خود بیا ښه نو. وی نور ووایئ. موږ وایو چې کم خلک انبیاء کرام علیهم السلام سره شاګردان دي او ناست دي، یعنې صحابه، د هغوی ایمان به ډېر ښه. نبی علیہ السلام نه، صحابه خو به خود ایمان ښه وروړي نو، ځکه چې پیغمبر ویني او د پیغمبر په صحبت کې ناست او پاست دي. نو موږ وایو چې تاسو راته ووایئ چې د چا ایمان بیا ډېر زیات ښه دی؟ نو نبی علیہ السلام وایي هغه خلکو چې له هغوی د خپلو پلارانو په ملاګانو کې دي او لا پیدا شوي نه دي او هغوی به پیدا کېږي او دوی به نیم لیدلی، په ما باندې به ایمان نه وړي. د دغه خلکو ایمان ډېر زیات ښه دی. دا د غیبو ایمان دی چې هغوی نه نبي لیدلی دی، نه قرآن نزول لیدلی دی، نه د وحی برکات لیدلی دي، او هغوی من وعن هر څه هغه شانتې مني چې څنګه په نبی علیہ السلام نازل شوي دا خبرې ټولې ټیک دي. وی دغه ایمان ډېر د تعجب او ډېر زیات اعلی او بهتر دی. نو دا ایمان بالغیب د پر بنیادی خبره چې تا یو څیز نه لیدلی دی او نه تا کتلی دی او نه ستا په علم کې تیر شوی دی، نه تا مشاهده کړې ده او بیا هم ته صحیح منې، دا ایمان بالغیب دی او دا معتبر دی. نو دې مطلب دا نه چې ګنې د دې رستنو خلکو درجه ګنې د صحابو نه ګنې اوچته شوه. اصل کې حیثیات دي چې ایمان کې څونه زیات غیب شو، دونه زیات پای کې اعتبار سیوا شي، دونه زیات مضبوطوالی راشي. الذین یؤمنون بالغیب، متقیان هغه کسان دي چې دی ایمان نوړي بالغیب، په پټو خبرو باندې. د ایمان تعلق له سره دی او د اسلام تعلق د ظاهر بدن سره دی. د اسلام تعلق افعال سره دی او اقوال سره، افعال سره او اعمال سره دی، او د ایمان تعلق له سره دی. ایمان اصل کې نور دی، دا په نظر نه راځي. د ایمان راتلل او د ایمان وتل دا په سترګو نشي لیدی. عالم کشف کې که څوک ایمان وویني نو هغه به د یو سپینې کمترې په شانتې به یې ویني، لکه علم چې دا د پیو په شانتې ښکاري په عالم کشف کې، نو ایمان هم د یو سپینې کمترې په شانتې ښکاري. دا یو نور دی چې کله سینې ته ور داخل شو، سینه ورسره کلو شي، فراخه شي، او اسلام په سترګو باندې به ښکاري. ته به لمونځ کې دا ته اسلام ښکاري، ته به حج کې تا ته دا اسلام ښکاري. د اسلام د احکاماتو چې انسان ادا کړي دا اسلام دی، او لکه دننه چې دا ایمان دی. الذین یؤمنون بالغیب، هغه کسان دي چې دی ایمان وروړي بالغیب، په پټو خبرو باندې. بالغیب چې کل ما غاب عنکا، چې کومې خبرې ستا نه پټې دي او ستا په نظر باندې نشته دی، نه راځي، هغه غیب دی ستا لپاره، او په هغې باندې به هغه ایمان وروړي. او دویم صفت دا دی چې ویقیمون الصلاة،
او دی قائموی مندرا صلات پاربے کی دعا توی الصلاة هو الدعاء او منظم ټول پټوله دعا ده نو ځکه صلات معنی دعا خو په شریعت کې صلات خاص ارکانو په یو خاص کیفیت سره ادا کول او په نیت د عبادت باندې دې ته مونځ ویل کېږي ارکان مخصوصه په یو خاص کیفیت او هیئت سره ادا کول او په نیت د عبادت باندې دې ته مونځ او دې ته صلات ویل کېږي د مونځ چې دا کومه ډانچه ده د تکبیر تحریمه نه والې تر سلام اړولو پورې دا ارکانو هم په دې ترتیب سره ادا کول او نیت به ستا د عبادت دي نو دې ته به مونځ ویل کېږي یقیمون وی یقیمون د اقام العود نه دی دا لرګي چې نیغ ودرې نو دا عربي اقام العود وی لرګي نیغ کو نو دا به نیغ ودرې کوک بنی کدی کوک ودرم دا بیا اقام العود کې نه راځي قرآن کریم یقیمون وی دا مونځ پشان چې څنګه لرګي نیغ ودرې لکه چې په سال باندې برابر کې چې دا دیوال بالکل نیغ دی کچره کوګوالی نو عمارت به خرابېږي به نو څنګه چې لرګي نیغې دکه شانتې به دا مونځ هم نیغې او دا تشبیه ده استعاره ده چې دا مونځ به داسې د دې ډانچه به داسې برابرې چې پای کې هیڅ قسمه کوګوالی رانشي دای په ظاهري ارکانو کې مو په باطینی ارکانو کې مو یعنی په خشوع په حضور کې معمولی کمی رانشي کوګوالی رانشي اعوجاج کجی پای کې رانشي ځکه یقیمون الصلاة وی اقامت الصلاة لفظی معنی د مونځ ادرولو علماء کرام معنی کې ای یدیمون مداومت کی په مونځ باندې همیشوالی کی په مونځ باندې او جلالین والا معنی کې یاتون بها بحقوقها د مونځ چې څومره حقوق دي حقوق دا دي چې اودس به کاملو کې ظاهری صفائی او طهارت براولي زیبم پاک او صفاوي قبله ته مخ کې او بیا تکبیر تحریمه نه وایي تر سلام پورې هر یو رکن داغه د آداب مطابق ادا کولو دیتا اقامت الصلاة ویل کېږي بخاری شریف کې روایت ده ابو هريره رضی الله عنه فرمایي مونږ ناستو جمعات کې دیک یو سړی راغی هغه سړی راتلو سره مونځ کو او دا مونځ زر زر کو او چې سلام یې واړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس کې حاضر شو فسلم او په نبی علیہ السلام سلام کو نبی علیہ السلام تو فرمایل وعلیک السلام ارجع فصلی فانک لم تصلی وعلیکم السلام خو واپس لړ شمون بیا وکړه مونږ هغه نه دی کړی هغه لړو بیا هم اک شانتی مونږ کو زر زر او بیا راغی السلام کو نبی علیہ السلام ته په دویم ځل وی چې وعلیک السلام ارجع فصلی فانک لم تصلی ورشه بیا مونږ کا دا مونږ ستانه دی کړی هغه په دویم ځل باندې هغه طریقې کار سره مونږ کو چې په دریم ځل راغی بیا سلام کو نبی علیہ السلام ته بیا وی نا کینا سویږي فاعلمنی چې ما ته مونږ خو مال هو دک مونږ راضی چې کم میو کو بل مونږ خو مال نه راضی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته وی اذا قمت الى الصلاه چې کله ستاسو د مونږ اراده چې مونږ کوما فاسبغ الوضوء نو ګره اودس به کامل کړي نبی علیہ السلام اسبغ الوضوء اسباغ اکمال توی مکمل کولو تا چې نیمګړی اودس نی او بیا د اودس نه بعدو بیا ثم استقبل القبلة قبله ته مخ کې او بیا فکبر الله اکبر به وای او بیا ورپسې قیامو کې او اقرا بما تيسر من القرآن چې د قرآن څومره حصہ ویل تا ته اسانی ابول لړي او دای نه پس بیا به رکوع کې حتی تطمئن راکعانو چې رکوع کینو چې رکوع لړشنو دومره به ایثاریږي چې د رکوع کې اطمینان پیدا شي او اطمینان دار چې هر اندام خپل خپل ځای ته لړشي پای کې کلاری راشي دانه چې لاس لا پندول نه دی رسیدلی ته بیا پاسې
نو کلاری پکې رانغی. او چې کله ته د رکوع نه پاسې نو بیا حتی تعتدل قائما، د رکوع نه چې سر نیغ کې او قومه کې نو دومره به ایساریږي چې نیغ شي بالکل، حتی تعتدل چې پستا په بدن کې اعتدال برابري پیدا شي. او دای نه پس ثم اسجد، یا سجده وکړه حتی تطمئن ساجدا، چې ستا په سجده کې اطمینان راشي، چې په ځمکه باندې سکون راغی، سر دې ولګو اندامونه په کلاره شو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د یو رکن دا شان وضاحت وکړو چې په هر ځای کې اعتدال راشي نو دا مونځ کامل دی. اوس هغه سړي مونځ وکړو، ډانچې هو برابر کړې وه خو پای کې اطمینان او سکون پکې نو، تعدیل د ارکانو پکې نو، د تعدیل د ارکانو نو، برابري نو. نبی علیہ السلام دا مونځ تا نه دی کړی. د دې وجې نه نبی علیہ السلام فرمایي صلو کما رأیتمونی اصلی، مونځ به کوئ خو داسې به یې کوئ څنګه چې تاسو ما ته وینئ زه مونځ کوم اکه شانتې به یې کوئ. یعنې دا نه چې په خپل ترتیب باندې او چې څنګه ستاسو زړه غواړي هغه شانتې وکړئ، نه مونځ کې به ما ته ګورئ او زما په ترتیب باندې به مونځ کوئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مونځ چې په کوم ترتیب سره کړی دی په هغه ترتیب سره ادا کولو دا فرمایي چې یقیمون الصلاة. حذیفه رضی الله عنه په ملک شام کې په دمشق کې یو سړی ولیدو، نو هغه مونځ زر زر کو، جلدی یې کوله په مونځ کې. نو هغه د مونځ نه پس نه تپوس وکړو، وایي دا د څونه وخت نه دا مونځ کوي؟ د ډېرې مودې نه مونځ کوم داسې. څو کاله یاد کړو. حذیفه رضی الله عنه ورته وایي که چې په دې حال کې دله مرګ راغی چې کوم حال کې ته لګیا یې مونځ کوې، نو ورته وایي د نبی علیه الصلوۃ والسلام په راوړلي شوي دین باندې به ګورې نه پاسې، ځکه دا مونځ نبی علیه السلام امت ته نه دی پرېښی چې کوم ته کوې. نبی علیه السلام د دې مونځ هېڅ قسمه چاته اجازت نه دی ورکړی ته چې کوې. په دې امت کې لومبني د الله نعمت چې اوچت شو نو هغه د مونځ نه خشوع اوچته شوې ده، چې مونځ به یې لیکن په مونځ کې دننه به خشوع نه یقیمون الصلاة، او دی به قایموي مونځ لره او دی به ادروي مونځ لره. اقامت ځکه راوړو چې په مونځ په ارکانو کې لوی رکن دا قیام دی، نو چونکې دا قیام برابرولو ځکه و یقیمون الصلاة، او دی قایموي مونځ لره ادروي مونځ لره. ومما رزقناهم، د ایمان نه بعدو انسان چې په لومبني باندې حکم په لومبې حکم فرض کېږي هغه مونځ دی، نو ځکه یقیمون الصلاة لومبې راوړو. په بدني عباداتو کې لوی عبادت دا مونځ دی، نو ځکه د ایمان نه پس یقیمون الصلاة راوړو. نور باقی تمام بدني عبادتونه په دې کې داخل دي، لکه روجم بدنی عبادت بدن سره تعلق سره هم دې کې داخل دی. دې ده کې قرآن کریم ټول ایمانیات نه ذکر کی، د ایمانیات نه بعد یو لوی عبادت بدنی هغه مونځ ذکر کو، ورپسې ټول داخل شو پکې. او بیا ومما رزقناهم ينفقون، ومما د هغه څه نه رزقناهم چې ورکړي دي مونږ دوی ته، ينفقون دی خرچ کوي. مما کې د امین دپاره تبعیض دی، یعنې مونږ خو دوی له ډېر څه ورکړي دي، خو زمونږ مطالبه دا نه چې دا هر څه د الله په لاره کې ورکوي، د هغې یوه حصه ورکوي، بعض حصه ورکوي من د بعض دپاره، یعنې دا نه چې نیم بلکې څه حصه، یعنې ډېره ځان ته پرېږدي او لږه حصه زمونږ په لاره کې ورکوي. او قرآن رزقناه وایي مونږ ورته ورکړي دي، یعنې یو بنده سره چې صحیح دا د ذاتي نه دي، نه د ځان سره راوړي دي، دا وله مونږ ورکړو، زمونږ عطیه ده. رزق په عربۍ کې العطیة والنصیب، نو دا عطیه ده بخشش دی د الله له طرف نه. دا انسان سره چې هر څه که کمالات دي او که علم دی او که هغه ظاهري مال او اسباب دی او که هغه اولاد دی، دا ټول رزق دی او دا ټول د الله له طرف نه دي. رزق په عربۍ کې ما ینتفع به الحیوان ته وي، زنده سر ساه اخیستونکي چې په کوم څیز سره فایده حاصلي نو دغه څیز رزق دی. که هغه د انسان د خوراک او د څښاک اشیا دي،
کا دا غستلو اشیاء دی، کا لباس تے او کاغا نور فواید دی منافع دی چې انسان حاصل دا ټول رزق تے او دا ټول الله جل شانه انسان ته ورکړي دي. وی دا غین سیسا دی خرچ کوي. رزقناهم اعطیناهم چې ورکړي دي مونږ دی ته، ينفقون دی خرچ کوي. نو مینې وروړو یعنی بعضی حصہ د الله جل شانه را طرف نه چې انسان ته کوم رزق ورکړی شوی دی نو پای کې سر فهرست زکات دی. او زکات د پرم نصاب مقرر دی، پر چا باندې نه دی. او زکات هم د رزق بعضی حصہ ده، لکه سونا او چاندی او نقد پیسې پای کې 40 روپۍ ده. نو 40 بعضی حصہ شوه. او بیا په کال کې یو پیره شوه. که د ځمکې نه پیداوار دی نو 10 او 20 حصہ دندام د رزق بعضی حصہ شوه. قرآن کریم او شریعت دانه چې نیم په نیمه به ورکې به، نیم په نیمه یا 2 حصې به د الله په لار ورکې، یو حصہ به داسې نه وي بلکې 10 او یا 20 حصہ او یا 40. او دارنګه فطرانه ده دا په مما رزقناهم ينفقون کې راځي چې په کال کې یو پیره ده. نو مما رزقناهم د بعضې د هغې نه چې مونږ ورکړي دي ته، په دې مطلب دا نه چې ټول نشي ورکولی. اهل کمال او اهل توکل ای که ټول مال د الله په لار کې ورکړي نو قبول دی، خو دا د هر چا لپاره نه دی. د تبوک موقع وه او عمر رضی الله عنه فرمایي، ابو داود شریف کې روایت دی چې په دغه موقع ما سره مال ډیر زیات و او زما حالت بهتر و د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه. ما وی چې عمره که د ابوبکر نه مخکې کېدل غواړې دا موقع ده، ځکه ابوبکر په هر ځای کې ستا نه مخکې او دی وخت ویا د الله شانو چې په دغه موقع ابوبکر سره ډیر زیات څه نه او ما سره ډیرو. وی کور ته رالم هر څه مې نیم کړو او نیم په نیمه مې نبي علیه الصلاۃ والسلام ته وروړو پیش مې کړو او نیم مې کور خپلو بچو ته پرېښودو. ابوبکر صدیق صاحب راغی، هغه په څادر کې هر څه راغونډ کړي او پیش یې کړو. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د عمر نه تپوس وکړو، عمره څه دې پرېښود او څه دې وروړو؟ ویجي نیم مې کور پرېښود او نیم مې د الله په لاره کې پیش کړو. ابوبکر ویجي ما الله او د الله رسول کور پرېښود او د هغه نوم او باقي هر څه مې کور ته دلته وروړلو. نو نبی علیه السلام فرمایلو عمره ما بینکما کما بین کلمتیکما، وستاو دواړو منځ کې درجه داسې ده څنګه چې تاسو په خبرو کې هغه فرق دی. ته ما نیم کور پرېښود او نیم مې وروړلو، هغوی ما هر څه وروړلو، الله نوم او د الله رسول نوم او د الله رسول نوم مې کور پرېښودو. چې څنګه تاسو خبرو کې فرق او درجه ده دغه شان ستاسو په مقام او مرتبه کې دغه فرق دی. نو ابوبکر صدیق سے ټول مال وروړو پیش کو او نبی علیہ السلام د خوشحالی اظهار کو، انکار یې مونه کو، ملامتي یې مونه کړه. ابو داود شریف کې بل روایت دی نبی علیہ السلام د صدقې ترغیب ورکو. یو صحابي دی هغوی ماته د غر په ویښ کې کان ځای مې کنسته نو ماته یو ټوکړه میلو شو د سرو او یا د سپینو زرو. ویجي دا د الله په لاره کې صدقه هغه په خپله وایي چې ما سره د دې نه علاوه نور هېڅ هم نشته دی کور کې. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه مخامخ راغلو، نبی علیه السلام ښي طرف ته مخ واړو، هغه د ښي طرف نه راغی. نبی علیه السلام ګس طرف ته مخ واړو، ګس طرف نه راغی. نبی علیه السلام شاته وکړه، د شا د غاړې راغی. نبی علیه السلام د هغه د لاس نه ټوکړه واغسته او په زور سره یې وویشته او دومره په زور سره ویشته که چېرې دا ټوکړه د هغه په سر لګېدلې نه به زخمي شوي وو. او بیا نبی علیه السلام فرمایلو چې ما له خلک راشي یو خوي چې ما سره هېڅ هم نشته دی او الله جل شانو هغه له څه ورکړو، نو لومبې خپل کور ته اوسه، د خپلو بچو ضرورت برابر کا او ته لګې هر څه زما مخې ته پیش کې او بیا به ناستې خلکو ته به سوال کې چې ما سره مدد وکړې، تعاون وکړې. یتکفف الناس، خلکو ته به لاس غوړې. نو دا سوال کول ښه دي او که نه دغه مال د خپل کور کې لګول ښه دي. نو نبی علیه السلام د هغه نه هېڅ هم قبول نه کړو. نو لومبې د خپلو بچو هغه ضرورت برابر کا چې ستا نه سیوا شي، نو بیا راشه د الله په لاره کې پیش کا. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې لومبې د خپل کور والا خرچه پوره کا چې ستا د ضرورتو نه سیوا شي. نو مما رزقناهم، یعنی بعضې هغه ټول معلوم نه
نیم معلوم نه، درېیم حصه هم نه، د هغې یوه حصه د الله په لار کې وکړه. نو فرض ځان له دي او واجبات ځان له دي او نفلي صدقاتو هغه ځان ټول معلوم د الله په لار کې مه ورکوه. ځکه یې مین ووې هسې نه چې اسراف ته خبر لړی شي، د خپلو بچو ضروریات پاتې شو او ټولې صدقې او خیراتونه دې وکړو د هغې حقوق نشي پوره کولی. نو داسې به هم نه کوې. ومما رزقناهم ينفقون، مونږ چې دي له څه ورکړي دي د هغې یوه حصه دي د الله په لار کې خرج کوي. نو دا صرف مال نه دی، علم هم دی، صلاحیتونه هم دی، استعداد هم دی، هنر هم دی. دا ټول د الله په لار کې ولګوه. خلکو ته هنر وښیه، خلکو ته تعلیم ورکه، خلکو ته نیغه لاره وښیه. دا ټول په دې کې داخل دي. متقیان هغه کسان دي چې دی ایمان وړي په غیب باندې او دی ودروي مونږ لره او د هر څه نه چې ورکړي مونږ دي ته خرج کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. والذين متقیان آکسان دی یؤمنون چې دوی ایمان راوړي بما پهاسو انزل چې نازل کړی شوي دي الیک تا ته وما انزل او په هغه څه چې نازل کړی شوي دي من قبلک مخکې ستانه وبالآخرة او خاص په آخرت هم یوقنون دوی یقین کوي. اولئک دا صفتون والا خلق علی هدن په هدایت باندې دي من ربهم د خپل رب د طرفنا. واولئک او دا خلق هم المفلحون هم دی کامیاب دی. د متقیانو درې صفتونه مخکې آیت مبارکه کې بیان شو او دو صفتونه په دې آیت مبارکه کې بیانېږي او د هغې نه پس به قرآن کریم حکم ولګي چې دې پنځو صفتونو والا خلقو د دې حاملینو هغې په دنیا کې هدایت یافته دي او په آخرت کې هغې کامیاب دي او کامیابی موندونکي دي. گویا کې په سورې فاتحه کې چې د کوم هدایت سوال شوی او دعا شوی وه چې اهدنا الصراط المستقیم، نا دعا فوراً قبوله شوه چې په ځان کې دا پنځه صفتونه راولئ نو تاسو په دنیا کې هدایت یافته شئ، په سکون او په اطمینان باندې به او آخرت کې به کامیاب یې. په دغه دوو صفتونو کې لومړنی صفت دا دی چې د اسمان د طرف نه کوم کتابونه نازل شوي دي په نبی علیه السلام باندې موجوده کتاب چې قرآن کریم دی او د هغې معنا او مطلب نو په هغې باندې ایمان راوړلو او کم کتابونه چې د نبی علیه السلام نه مخکې نازل شوي دي که هغه غټ کتابونه دي درې چې تورات شریف په موسی علیه السلام باندې، زبور شریف په حضرت داود علیه السلام باندې او انجیل شریف په حضرت عیسی علیه السلام باندې او د دې دریو نه علاوه سل صحیفې چې په ابراهیم علیه السلام او په ادریس علیه السلام او په شیس علیه السلام او په حضرت موسی علیه السلام باندې نازل شوي هغه ټولو باندې ایمان راوړي. او دویم صفت دار چې دی د آخرت عقیده ساتي چې یو ورځ را روانه ده د دې دنیا نه بعد، دې دنیا ته عالم دنیا وایي، د دې نه بعد یو بل عالم دی چې ته عالم آخرت وي نو په هغې باندې ایمان ساتي چې دا حق ده او دا به راځي او خلق به دوباره ژوندي کېږي او د دې خلقو حساب کتاب به کېږي.
دا دنیا کې چې چا سم کړي دي که خیر دی او که شر دی د دې بدلا او سزا دا به خپلو خلکو ته ملاویږي به دې ته عالم آخرت ویل کېږي او دا یې نه بعد د جنت او د جهنم فیصلې کېږي. نو دا عقیده ساتي دې ته ویل کېږي بالآخرت هم یوقنون. نو قرآن کریم چې دا 15 صفتونه په چا کې مرالو که دا د دې امت دی او که دا بل څوک دی اولئک علی هدی من ربهم دا خلق هدایت یافته دي په دنیا کې. که تاسو هدایت یافته خلق لیدل غواړئ په هر زمانه کې په هر دور کې نو ګورئ چې په چا کې دا 15 صفتونه موجود دي. نو چې چا کې په کمال سره دي دا هدایت یافته دي ته کمال هدایت حاصل دی او چې آخرت کې به دي سي نو دا کامیاب دي تمام کامیابی به دي ته ملاویږي. والذین یؤمنون او متقیان هغه کسان دي یؤمنون چې دی ایمان وروړي بما انزل الیک په هغه څه چې نازل کړی شوي دي الیک تا ته. خطاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دی چې په نبی علیہ السلام سم نازل شوي دي. په نبی علیہ السلام باندې 2 قسمه وحی راغلی ده. یو ته وحی جلی وایي او وحی مطلوع ته وي چې هغه لوستلی شوه چاہے ته قرآن کریم ویل کېږي. قرآن کریم وحی جلی ده او وحی مطلوع ده. د وحی جلی او د وحی مطلوع مطلب دا دی چې د قرآن کریم دا الفاظ او د دې دا معنا دا دواړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې د برن راغلی ده. دا الفاظ نبی علیہ السلام د خپل ځان نه دي ادا کړي. مخکنو کتابونو کې او دې کتاب کې دا فرق دی چې د هغې معنا به په پیغمبر باندې نازله شوه. پیغمبر به هغه معنا په خپلو الفاظو کې خلکو ته به ادا کړه. د قرآن کریم الفاظ بعینه د لوح محفوظ نه راغلی دي او د هغې معنا هم دلته نه راغلی ده. ځکه قرآن کریم اسم للنظم والمعنا. قرآن کریم صرف د الفاظو نوم نه دی، الفاظ او معنا. د الفاظو مثال د لباس دی او د معنی مثال د بدن او د جسم دی. د جسم دپاره لباس پکار دی نو دا الفاظ یو قالب دی او لباس دی او دا معنا د جسم او بدن دی. نو دا دواړه د اسمان نه راغلي دي په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې. د دین علاوه احادیث مبارکه دې ته وحی خفی ویل کېږي او وحی غیر مطلوع ته وایي. دا وحی ده د اسمان نه راغلی ده خو معنی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې نازله شوې ده او مفهوم نبی علیہ السلام په خپلو الفاظو کې بیان کړی دی. دا احادیث مبارکه او دا الفاظ چې دي دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل دي او د دې معنا او مطلب چې دی دا د اسمان نه په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې راغلی دی. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل ځانه یو خبرم نکی دا دې چې سم وایي دا دته وحی کولی شي او د خلکو ته په خپل مفهوم سره بیاني. دې ته احادیث مبارکه وي. نو دې کې دا دواړه مراد دي. بما انزل الیک کا وحی مطلوع ده چې قرآن کریم دی او کاغه وحی غیر مطلوع ده چې احادیث مبارکه دي. په هغه دواړو باندې ایمان وروړي. دا عمران بن حسین رضی الله عنه د کنیت ابو نجیدو دته یو سړی راغی. ابو داود شریف کې کتاب الزکات کې دا روایت ده. هغه سړی عمران بن حسین رضی الله تعالی عنہ ته وی چې اے عمران انکم لتحدثون باحادیث ما نجد لها اصلا فی القرآن. هغه سړی منکر حدیثو هغه صرف قرآن کریم کافی دی، قرآن کریم کې بس ارس موجود دی او یا حدیثو ته ضرورت نشته دی. هغه اشکال په دې انداز کې وکړو چې اے عمران تاسو موږ ته داسې حدیثونه بیانوي، داسې خبرې بیانوي چې دا خبرې په قرآن کې نشته دی او دغه
دای ذکر او دای بنیاد او وجود په قرآن کې نشته. نه مطلب دا چې دای څه اعتبار دی، خو بس قرآن کریم کافی او په دغه باندې عمل لري کول پکارو. نو عمران بن حسین رضی الله عنه پوه شو چې رسولي په ذهن کې خار دماغي ده، ځکه چې دوی غني حدیثو ضرورت نشته. نو عمران بن حسین رضی الله عنه ول جواب ورکړي چې اوجدتم فی کل 40 درهما درهمونو. عمران بن حسین سے بیان کو چې قرآن کې هو صرف دا هو چې آتو زکات زکات ورکه، او زکات په کم کم مال کې ورکه او څومره به ورکه، لکه زکات په هر مال کې هونه رہی، په نقد کې چې سونا او چاندي ده، او په حیواناتو کې هغه اوښان دي، ګډي بیزي دي او غواګانې دي. نو په نقدو کې چې کم دراهم دي، په 200 درهمو کې 15 درهم ورکول دي، 40 روپیا ورکول دي. نو عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ ته اوجدتم فی کل 40 درهما درهم، آیا قرآن کې داشته چې په 40 درهمو کې 1 درهم ورکې؟ او دارنګې په دومره بیزو کې دومره بیزي، په دومره غواګانو کې دومره غواګانې، په دومره اوښانو کې دومره اوښان، د دې ذکر قرآن کې شته او نشته؟ نکه چې تاسو یې چې صرف قرآن کریم کافی دی، نو قرآن کریم خو زکات ورکوي، نو زکات به مونږ څنګه ورکو؟ د ځانه به لګیا ورکو به. خو دغه تشریح مونږ ته نبی علیه الصلاۃ والسلام کړې ده. او دارنګ بیا د روژې ذکر وکړو چې قرآن خو چې سره روژه فرض ده، نو دا څومره روژې دي او په کال کې یو پیر دي او کنه بار بار دي او که څنګه دي؟ نو دا شان هغه یو عبادت ذکر کو چې قرآن هو صرف حکم وکړو، تشریح هو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وکړه، او ته چې نه صرف قرآن کریم کافی دی. ناهره کې وته وی چې اخذتموه عنا، تاسو دا خبرې زمونږ نه واغستې او مونږ دا خبرې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه را نقل کړې، تاسو ته پیش کړې. یعنی مونږ هم د ځان نه لګیا، صحابه کرام رضی الله عنهم مونږ د هر څه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه اورېدلې دي او مونږ تاسو ته نقل کړې. نو دا نه چې ګنې صرف احادیث کافی دي، دا نه چې ګنې صرف قرآن کریم کافی دی. قرآن او حدیث به دواړه یو ځای کو، ځکه قرآن کریم قانون دی او احادیث مبارکه دای تشریح ده، دای وضاحت دی. نو په دې دواړو باندې ایمان ساتلو، والذین یؤمنون بما انزل الیک، متقیان هغه کسان دي چې دی ایمان وروړي په هغه څه چې نازل کړی شوي دي تا طرف ته. او د ایمان د وروړو مطلب دا دی چې کومې خبرې ایمانیات دي هغه باندې ایمانیات او پای باندې عقیده ساتل چې دا برحق دي، او کومې خبرې چې د عمل دي او په عمل کې راولو، دا نه چې بس صرف ایمان او دا نه چې صرف اقرار او عمل بس صفر نه، عمل بم کول پکاري. بما انزل الیک نه مراد قرآن کریم او احادیث مبارکه. وما انزل من قبلک، او په هغه څه چې نازل کړی شوي مخکې ستانه، یعنی مخکني کتابونه، الکتب السالفه، کم کتابونه چې مخکې تیر شوي دي پای باندې د دې ایمان دی. یو اتباع دا، بل اعتقاد دی. اتباع موږ صرف او صرف د قرآن کریم کو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بکو، او ایمان او عقیده به موږ په تمام انبیاء کرام علیهم الصلوۃ والسلام باندې ساتو، او تمام آسمانی کتابونو باندې موږ ایمان او عقیده به ساتو. د ایمان او د عقیده مطلب دا دی چې څومره انبیاء کرام علیهم الصلوۃ والسلام الله تعالی را لیږلي دي، که د هغې نومونه موږ ته معلوم دي او که معلوم نه دي، په هغه ټولو زموږ ایمان دی چې دا د الله تعالی را طرف نه برحق پیغمبرانو، او چې په هغې څومره کتابونه او صحیفې راغلي د اسمان نه، هغه ټول کتابونه او صحیفې برحقې وې. که وروسته پکې خلکو تحریف کړی، رد و بدل، هغه موږ نه منو، خو چې کوم د اسمان نه راتلو هغه په خپل ټیم باندې بالکل حق کتابونه وو. دا معنا د ایمان او د اعتقاد او د عقیدې ده. اوس به موږ په هغې باندې عمل نه کوو، نه به موږ په تورات باندې عمل کوو، نه به موږ په انجیل باندې عمل کوو،
او نه به مونږ په زبور باندې عمل کو، عمل به مونږ په قرآن کریم باندې کو، عمل به مونږ د نبی علیہ السلام په مبارکو ارشاداتو باندې بکو. عیسی علیہ السلام چې کله راشي هغه به په خپل کتاب په انجیل باندې عمل نکي، هغه به تابعداري د قرآن کریم بکی. اب هغه زمانه کې مجتهد بی چې په کومو خبرو کې هغه سره واضح نصوص نی موجود او د قرآن او د حدیث واضح خبر هغه سنی نه به اجتهاد کی بیا د ائمه په شانته، لیکن هغه به په خپل کتاب باندې عمل نکي، په انجیل باندې، هغه به په قرآن کریم باندې عمل کی. نو عمل به مونږ په قرآن کریم باندې کو، د نبی علیہ السلام په مبارکو ارشاداتو باندې وکو، او ایمان زمون په تمام انبیاء کرام باندې لا نفرق بین احد من رسل، مونږ په انبیاء کرامو کې فرق نه کو چې دا منو دا نه منو. دې کې رد شو په یهودو نصاراو باندې. یهودو هغه خپل پیغمبر موسی علیہ السلام منی او د بنی اسرائیل انبیاء کرام منی، خو بعد یهود عیسی علیہ السلام نه مني، هغه ته ولد الزنا وغیره وغیره وي، او زمونږ نبی علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام هم نه مني. او بعد عیسایان هغه عیسی علیہ السلام مني، نه موسی علیہ السلام نه مني، او زمونږ پیغمبر نه مني. مونږ د هغې په دشمنۍ کې او په مخالفت کې داسې نه به نه کوو چې مونږ ستاسو نبي نه منو، تاسو زمونږ هغه نه منئ. نه مونږ به ټول انبیاء کرام منو، ټول انبیاء کرام زمونږ د سر ګلونه او د سر تاجونه دي، هغوی برحق پیغمبرانو. دا معنا د اعتقاد او د ایمان ده. مفسرین حضراتو د دې آیت باره کې دوه قوله دي. یو دا چې د آیتو د مخکنو د امتونو مؤمنانو باره کې دی، یعنې د اهل کتابو د مؤمنانو باره کې. اهل کتابو کې چې کوم مؤمنان دي هغوی په خپلو خپلو کتابونو باندې هم ایمان، او کله چې د نبی علیه السلام بعثت وشو نو هغوی بیا په نبی علیہ السلام باندې هم ایمان نوړو، او هغوی په خپلو کتابونو هم ایمانو او په قرآن کریم باندې هم ایمان وروړو. لکه د هغې غټ مثال عبدالله ابن سلام رضی الله عنه، عدی بن حاتم رضی الله عنه، او نور حضره لکه نجاشی بادشاہ وغیرہ وغیرہ. او ابو داود شریف کې روایت هم دی، نبی علیہ السلام فرمائی ثلاثة یؤتون اجرهم مرتين، درې کسان داسې چې هغوی له الله تعالی دوه اجر ورکي. نو یو پکې رجل من اهل الکتاب، یو هغه سړی چې د اهل کتابو نه دی، د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام د پیروکار دی، د اهل کتاب دی. آمن بنبیه، هغه په خپل پیغمبر هم ایمان نه وړو، او آمن بمحمد صلی الله علیه وسلم، او بیا په نبی علیہ السلام هم ایمان نوړو. وصدقه، د نبی علیہ السلام تصدیق یې وکړو. نو دې اهل کتاب له الله تعالی دوه اجر ورکي. دا انصاف پسند دی، په خپل نبی هم ایمانو، او کله چې نبی علیہ السلام یې ولیدو او د هغه تعلیمات یې واورېدل نو په هغه هم ایمان نوړو، دله به الله تعالی دوه اجر ورکي. وعبد مملوک، دویم هغه غلام دی ادى حق الله وحق موالیه، چې د الله تعالی حق هم پوره کو او د خپل مولا او د آقا حق هم پوره کو، دواړه خوشحاله کړو. دی غلام له الله تعالی دوه اجر ورکي. او دریم هغه انسان دی چې د هغه یو وینځه وي او د دې وینځې تربیت وکړو، ښکلې غذا او د هغې نشوونما یې وکړه او بیا یې ازاده کړه، بیا یې ورسره نکاح وکړو. نو دې سړي له الله تعالی په دې خبره دوه اجر ورکي. عربو کې دا یو دستور او یو رواج و چې هغوی به وینځې سره نکاح نه کو، بیا خاص کر خپلې وینځې سره. نو دا ترغیب دی چې د وینځې نشوونما وکړې، پرورش وکړې، تعلیم او تربیت یې وکړې او بیا یې ازاده کړې او پناه وله ورکړې، نکاح ورسره وکړې. اب کم ځای ګرځي کم خوا به ځي، هغې له پناه ورکړې په کور کې او نکاح ورسره وکړې، دا تا هغې له عزت ورکړو. عبدالله بن رواحه رضی الله عنه لومبني هغه انسان دی چې هغه خپله وینځه ازاده کړه او بیا یې ورسره نکاح وکړو. دا انصاري صحابي دی. خلکو ډېر ناشنا اعتراضات شروع کړو چې تا خو زمونږ پوزه کټ کړه، دا دې کم کار وکړو، تا یو وینځې سره نکاح وکړو، وینځه هم دا نکاح نه قابله ده. هغوی ما په دې حدیث باندې عمل وکړو. نو یا هدایت کې دا اهل کتاب و مؤمنان یادي،
تفسیر قرطبی وی چې نه دا قرطبی دا کرتبی نه دی خلق وی تفسیر کرتبی لیک دا غلط دی کرتبی دا کام پیش دی قرطبه په اندلس کې لوی هارو قرطبه نه امام قرطبی په قرطبه کې پیدا شدا قرطبه ری او قرطبی دی امام قرطبی ابو عبدالله القرطبی نه امام قرطبی رحمت الله علیه وی چې نه د آیت د دې امت د مؤمنانو بارک دی چې مؤمنان هغه خلق دی چې په خپل کتابو ایمان نوړي او په مخکنو کتابونو مغي ایمان ساتي وما انزل من قبلک انزال د بر نحکت راتلو توي النقل من الاعلى الى الاسفل د بر نحکت راتو انزال ویل کیږي او دا په یو ځای باندې راتلو توي او نزل لګ لګ راتلو ته ویل کیږي د قران کریم د پر انزل او نزل دواړه راغلي دي قران کریم د دې اسمان نظم کې ته لګ لګ راغلي دي په 22 سال او 6 مہینے کې او انزل د الله تعالی د ذات نه لوح محفوظ ته په یو پیر کې راغی او د لوح محفوظ نه آسمانی دنیا تم په یو پیر کې راغلي دي چې کوم دی کې انزل راشي نه اشاره غي طرف ته چې کوم دی کې نزل راشي نه اشاره د آسمانی دنیا نظم کې ته لیکن دا الفاظ یو بل په ځای استعماليږي یعنی ذکر به د انزلی مراد وت نزلی نزل به ذکر شي مراد وت انزلی او پنځم عقیده وبالآخرة هم یوقنون وبالآخرة خاص په آخرت باندې دا خاص معنی موږ د کوم ځای نه کو عبارت اصل کې دا سره هم یوقنون بالآخرة دا بالآخرة دی یوقنون سره لګي داینه رامخ کې کو پر رامخ کې کېدو دوی نه معنا کې خاصواله پیدا شو بل پکې هم راغله دي نو دو تاکیدات رااله پدې ده کې خاص په آخرت باندې ای یوقنون دی عقیده ساتي آخرت د اخر نه دی اخر رستو توي دنیا اول دی او د دنیا نه بعد آخر یعنی رستنی غیر مراد آخرت ته نه عالم آخرت او کور د آخرتو بالآخرت بالدار الاخرت فکور د آخرت باندې او په عالم د آخرت باندې هم یوقنون دی یقین کوي یقین مقابله کې شک راځي د علم مقابله کې جهل راځي د یقین مرتبه د علم نه زیاته ده دیونه چې فبالآخرت هم یعلمون په آخرت باندې دی پوېږي چې داشته دي نه یعلمون نه یوقنون د علم نه غټه درجه کې یقین دی یقین ساتي او د یقین مطلب دا دی چې پړه کې د آخرت باره کې اس قسم شک او شبهه نه ساتي چې پته نشته او بشي او کو نه بشي تر اوسه پورې قرآن کې دا پته نشته چې اسی یو خبره ده چا کاواکه کړي راو کنه وینا دا بکیږي وبالآخرة هم یوقنون او په آخرت باندې خاص په آخرت باندې دی یقین ساتي یقین کوي دا آخرت دا عقیده داسې عقیده ده چې عمر بن خطاب رضی الله عنه فرمایي وی کچره فرض کا دا آخرت دا روز نه وي نو لا رأيت الناس غيرك ما ترى وی دا خلق به بیا داسې نو چې څنګه اوستي یعنی دا خلکو سره د آخرت غم دی چې قبر آخرت رن الله به جواب ورکو نو سبا کیږي نو خلق کا کنټرول دی او سن سکی د خیر او د بد او د خیر او د بد او دایمن کې فرق کی او خیال ساتي کا آخرت عقیده نه وي نو بیا خو به خلق د زناورو په شانتي د حیواناتو په شانتي کې سبه کول هغه به کولو نو د آخرت د عقیده دا بنیادی ده او عقلم دا وی چې آخرت دی ځکه دنیا کې سوک سکی ظالم ته د ظلم بدله ورکول پکار دی سزا ورکول پکار دی او مظلوم ته دغه د چې اثر ظلم شوی دی یو سړی ټول شپه د الله ته ولاړ دی او بل انسان ټول شپه په ګناهونو کې مبتلا لري دواړه برابر دي دواړو ته سزا نه پکار یو له سزا او بل بدله نه پکار خپلې د یو حوصله افزایی پکار ده چې هغه د خپلې نعمتونه میلو شي هغه بل ته سزا پکار ده ای لپاره د آخرت رس پکار ده دا دنیا کې چې کم تکالیف راځي انسان ته سزاګانې لري سزاګانې حاصل کې د مرګ نه بعد دي دا خو یو جلب ته یو نمونه ده د عباداتو ښکلې ثمرې اصل ثمره خو به هلته میلاویږي نعمتونه خوشحالې
دا دنیا کې صرف یو حوصله افزایي ده او دنیا کې دا د ګناهونو سزاګانې نری، سزا خو به هلته کې وي، دلته خو صرف د هغې یو تنبیه ده او یو نمونه ده. او بالآخرة هم یوقنون، او خاص په آخرت باندې هم یوقنون، دی یقین کوي او دی یقین ساتي. نو قرآن کریم وی اولئک علی هدن، اولئک کې اشاره دغه مذکوره صفات والا خلکو چې متقیان دي او پای کې دا 15 صفاتونه دي. نه علی هدن، دا په هدایت باندې دي. دا غلا چې دی په عربی کې د تمکن او د استعلا دپاره راځي. مطلب دا دی چې علا کې یو معنا د اوچتوالی وي، بلندی، دویم دا چې کلکوالی او مضبوطوالی او قدرتی پکې. لکه یو سړی د سورلۍ د پاسه ناست دی، نو د سورلۍ لګامې په لاس کې نیسلي دي جلب یې، نو یو خو دا چې ډېره سورلۍ د پاسه اوچت دی، او دویم دا چې دا سورلۍ د په کنټرول او په کابو کې ده، چې دی ودري نو ودرېږي به، چې دی رواني نو روانېږي به، او چې دی تاوهي نو تاوهي به. قرآن کریم استعاره وکړه چې گویا کې دا هدایت یو سورلی ده او دا هدایت یافته په دغه سورلی باندې سور دی. گویا کې هدایت یو سورلی ده او دی پې راپاسه ناست دی، یعنې دی په هدایت نه دی، هدایت گویا کې د په کابو کې دی، دی پې اوچت دی او هدایت د ده په کنټرول او په قبضه کې دی. علی هدن یې روړو. دا غلا هدن داسې یو لفظ دی چې صرف په دې باندې 3 ورځې مناظره شوې ده. امیر تیمور دغه په دربار کې 2 نامی ګرامی علماء کرامو، یو سعد الدین تفتازانی او بے میر سید السند چې چا نحو میر لیکلی دی. دا سعد الدین تفتازانی عالم دی چې دی په شروع کې انتهایی کن ذهن و، دومره کن ذهن چې زیب وتم نو معلوم چې استاد به سبق د کم ځای نه وي. نو طلباو به ورسره مذاق کو، ده په کتاب کې نښه ایښودې وه، ای به لا نښه شاته بوتله او کله به له مخکې راوسته، او سحر به چې استاد یې ساده سبق به د کم ځای نه وایو، ده به نښه راوي دې ځای نه. استاد ورته طالبه دا دی خو لا مونږ به 2-3 میاشتې بعد چې ته وایو جي ما دې ده کې نښه ایښودې وه. استاد ورته دا ځای نه سبق شروع کړو. دومره کون ذهن چې خپل ځای به ورته نو معلوم. یو پیری د شپې خوب ولیدو، یو ملګري ورته راځه چې سیر و سیاحت وکړو. هغه ته ما ته اسم سبق نه یادېږي، زه چې پکې لا سیر و سیاحت شروع کړم بیا خو به راته یادېږي نه، او زه سیر و سیاحت دپاره نیم پیدا شوی. هغه دوباره راغی، دو ته بیا 3م ځل راغی، وی نبی علیه الصلاة والسلام دې غواړي. نو سرتور سر او خپې خپې منډې کړې. نبی علیه الصلاة والسلام د آبادۍ نه بار د یو ونې د لاندې ناستو، صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ورسره. نبی علیه السلام په خندا شو، سا د ما ته راوغوښتې ته ولې رانغلې؟ وی جي ما ته دا اندازه نه و چې تاسو مې راغواړئ. خیر ده ورته شکایت وکړ چې جي ما ته سبق نه یادېږي. نبی علیه السلام ته افتح فمکه، دا خوله دې کولو کړه. د کولو کړه، نبی علیه السلام پکې لعاب واچولو، زه اوس به سبق یادېږي. چې راپاڅېدو ذهن منور و، چې کله سبق له لاړو سالمانو، قاضي عز الدین دا استاد و چې سبق کې څنګه کېناستو او سبق څنګه شروع شو، نو بلا اشکالات شروع کړو. نو طالبانو خاندل چې نن خو دماغ هم خراب دي، نور کو ته ذهن یې معلوم نه، پکې لا اعتراضات کې. خو استاد یې انګش بدندانو چې طالب خو ناشنا اعتراضات کوي، اعتراض دی. نو قاضي ته وتی یا سادو انک الیوم غیرک فیما مضی، ساده تنن پرونی سادنی نن بل شان سادی، پرون ته بل شي نن بل شان څه چل شوی دی. دا ته بیا واقعه بیان کړه. کمالی علم الله تعالی ورکړی دی. دې د امیر تیمور په دربار کې بناستو، نو د میر سید السند هم راوستو. هغه زماني بادشاهانو علم دوست خلکو، لوی علما به یې کې ناستو. نو یو ورځ په علی هدن باندې مناظره شروع شوه. مناظره خو ډېره علمي ده چې دا استعاره تمثیلیه او تبعیه ده. نو دوی دا استعاره تمثیلیه تبعیه ده او امیر سید السند نه منله. افسوس دا چې دغه مناظره تفصیلي لیکلې شوې نه ده،
دای بعد خبرې موجود دي په کتابونو کې روح المانی بعضې لیکلي دي. 3 ورځې په دې مناظره وشوه او د دې مناظرې ثالث او حکم چې ولال نعمان الخوارزمي و، هغه اخیره کې فیصله د میر سید السند په حق کې وکړه او د هغې وجه دا چې هغه لږ فصیح او دی فصیح نو د ده خوله کې لږ ورته کې لکنت و. 3 ورځې بعد چې کله مناظره وشوه او فیصله دا په حق کې وشوه، دې کور ته رایو خفه و غم او 3 ورځې د کور رانووتو او د دغه غم د لاسه بیا وفات شو. دی وخت کې درس نظامی کې چې کوم کتابونه پړاویږي د هلکانو مدرسو کې تقریبا 15 کتابونه د په لیکلي شوي په مدرسو کې پړاویږي. نو په اعلی هدن باندې 3 ورځې مناظره شو چې دا استعاره تمثیلیه ده او کنه دوی ده او هغه نه ده او په دې دومره دلایل الله اکبر دې ځمکې او اسمان کم علما لیدلي دي چې څومره ناشنا تحقیقات وي چې په اعلی هدن 3 ورځې مناظره کېږي. دلته کې استعاره تمثیلیه خبرې یاد کې شته، انشاءالله بیا به وکړو. متکیان کسان دي چې دی ایمان نوړي په هغه څه چې نازل کړی شوي تا طرف ته او په هغه څه چې نازل کړی شوي مخکې ستانه او خاص په آخرت باندې هم دی یقین کوي. دا کسان چې دی په هدایت باندې د خپل رب د طرف نه او دا کسان چې دی هم دی کامیاب دي.